عالمی سطح د لیډرانو هغه بیانات او خطبات د منبر حقانی او سه خطبات مشاهیر پرون باندې پلسو جلدونو کې راجمع کړی دي. د حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمت الله علیه مرتب کړی د مشاهیر او د خطباتو هغه عظیم کتاب باقی کې دویم جلد دا د ټول عالم اسلام د مشایخو او مشاهیرو په خطباتو او بیاناتو باندې مشتمل دی. په هغه خطباتو بیاناتو کې زموږ مخې ته تشریف فرما حضرت قاضی صاحب دامت برکاتهم خطبه او بیان چې دارالعلوم حقانی په ممبر حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمت الله علیه ذکر کړی دا د خطبات مشاهیر د دویم جلد د عالم اسلام د مشایخو او مشاهیرو د خطباتو و فیرس کے دا حضرت قاضی صاحب دامت برکاتہم بیان و خطبم الحمدللہ موجود دا حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمت اللہ علیہ دا اللہ پاک دیر میں شان نصیب کرے ہو دا ہر خطیب دا بیان و دا خطبی دا مخ کے ابھی پخمل مخصوص ادبی انداز کے دا اگے خطیب او دا اگے بیان کرون کے مختصر تعارف ذکر کرے دے کہ زداؤے ہم سے حضرت دریاب کو کزا کی بل کرے دے دا خبر و بیضائے نہیں نو دا حضرت قاضی صاحب دامت برکاتہم مبارک چې حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ په خطبات مشاہیر کې د دې د بیان او د خطبې نه مخکې د دې کوم مختصر تعارف کړی دی دا یې ولنې جمله دا ده چې حضرت قاضی صاحب دامت برکاتہم د دارالعلوم حقانی زهیر او فطیر فرزند دی او د قدیم او د دینی علوم سره سره و عصری علومو کم دا مختلف علوم وسطونا سندون او دیگره حاصل کردی دی موجوده وقت کے و امریکا کے دا اسلام دینی او دعوتی خدماتو کے او دا خپل مادر علمی دا علوم حقانیہ اکولا خطق فیض قرولو کے مصروف دے او حضرت دا فرمائی چه ما سر دا علوم حقانیہ کے دا طالب علمی کو وقت کے دا محبت او دا احترام کم رشتہ و تعلقو تر دې دمه او تر دې وخته پورې پاغي کې کمی نه دی راوستي بلکې نور یې پکې زیاتوالی کړی دی. او ډېره ناشنا عجیبه خبره حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ دام ذکر کړی دا چې د امیان میس کې پکې سیاسی اختلافات هم راغلي دي. خدا د حضرت قاضی صاحب دامت برکاتهم کمال دی چې د دغې وقتی اختلافاتو پاروی نه ده کړې ما سره د محبت او د عقیدت او د احترام او د ادب په هغه رشته کې هیڅ قسمه کمی نه دی راوستي. دا خو یو عام قانون دی د دنیا چې د کشرانو تعارف شهرت او نیکنامی دا د مشرانو په وجه باندې کیږي. د شاګردانو تعارف او شهرت او نیکنامی په دنیا کې د خپلو استادانو او مشایخو په وجه باندې کیږي. خو داسې په دنیا کې ډېر مثالونه شته چې د شاګردانو د کشرانو په وجه د مشرانو د استادانو نیکنامی او شهرت او تعارف هم په دنیا کې کیږي. زمون دا جانگیری اور ایک شخصیت و حضرت مولانا عبدالحنان صاحب رحمت اللہ علیہ فاضل دیوبند دا حضرت مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ خصوصی شاگرد دو اغیب فرمائیم وی خلق پخپل و استادان و باندے فخر کی اوزا پخپل شاگرد مفرد در ولی خان صاحب باندے فخر کو استاد محترم حضرت مولانا عبدالقیوم حقانی صاحب دامت برکاتہ ہم فرمائی ویزا چکوال کے دا حضرت مولانا حافظ غلام حبیب صاحب رحمت اللہ علیہ کی در سلسلے میں قشبندیہ ڈیر میں شیخ ہو دا حضرت مفتی محمد فرید صاحب رحمۃ اللہ علیہ پیر بھائیو دا امام العلماء و صلحاء حضرت خواجہ عبدالمالک صدیقی صاحب رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ وی اگر سر پیولا روانو وی الکان پلار کی ولاڑو وی چمون کے دلری نہ اوکتو وی یو بل تیوی چ دا مولانا عبدالرحمن قاسمی سے پلار را روان دے لار ولا ورگے وی چ حضرت حافظ غلام حبیب سے اللہ خبر اورے دا وی اللہ حمد و شکر ادا کرے الحمدللہ چې زما بچی عبدالرحمن قاسمی دوم رشو چې هغه زما د تعارف او د شهرت او د نیکنامې سبب وګرځېد ما نه پیژني دا لکه زما بچی پیژني ویلار ورکه د عبدالرحمن قاسمی سے پلار را روان دي. نو حضرت قاضی صاحب دعوت برکاتو ان جنن الحمدلله په خپل کړي د مقام باندې فائز دي نه صرف په ملک دنه نه بلکې په ټول عالم کې الله د خپل علماء دخپل و مشایخ و دخپل و اصلاف و او دخپل و استادان و دا تعارف و دا شهرت و دا نیکنامی سبب او ذریعہ کا رزولی دا اللہ دی دی پا عمر کے دیر خیر و برکت واجی اللہ دی دی دا عظیم علمی و روحانی درنس آیا
زمونږ استاد او د ټول عالم د مسلمانانو په سرونو باندې درته وخت پورې قائم او دائم او باقی ساتي او الله تعالی څخه مبارک موکو باندې مونږ او تاسو ته د دې سره د ملاقات کولو د دې زیارت او د دیدار کولو او د دې د مبارک او قیمتي او علمي ارشادات او کلماتو نه استفادې توفیق نصیب وکړي. اس بلا تاخیر پلگران محترم و معزز ملما دا عالم اسلام عظیم داعی و مبلغ دا اصناف و اکابر و دا علمی روحانی و سیاسی روایات و جانشین و ترجمان حضرت مولانا قاضی فضل اللہ ایڈوکیٹ سے دامت برکاتہم العالیہ دعوت پر کم شہری دا ختم بخاری شریف پد مبارک موقع باندے دغه عظیم او مبارک کتاب د آخری حدیث په حواله باندې د خپل زریلو خیالات او اظهار او فرمایي حضرت مولانا قاضی فضل الله ایڈوکیٹ سے دامت برکاتهم العالیہ. نن دفترنا بخاری شریف او رحیل باندې Спасибо.
دې پښتو د خبر ما د لا په راوښه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث الإمام الحافظ محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزبا بن بزيزبا البخاري الجوفي اليماني قال باب قول الله ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن توزن وقال مجاهد القسطاس القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر حدثنا أحمد بن أشكابا إشكابا أشكابا قال حدثنا محمد بن فزير عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعى عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم قابل احترام حضرات علماء کرام معزز طلباء عظام دیر مسلمانان رونو او میندو او خویندو چه پردو کی خپلو کورونو کی ناس دی دا دیر دا خوشحالی موقع دا تاسو دمر عظیم تعداد کی دا دین پا مناسبت دا حدیث و دا درس پا عقیدت باندې راجوی او داننه درس یواز دا حدیث درس ندی بلکه دا صحف الکتب بعد کتاب اللہ تا اللہ دا قرآن نباد پا دنیا کی دا ٹولن صحیح ترین کتاب چی پدی بانے اجماع دا امت دا دا اغیر دا آخرانی حدیث درس یاد دا کتاب ختم مبارک دے او لکا سنگا چی تاس تا وقتن فو وقتن علماء ویلی دی چی دا امت اجماعی فیصلہ دا دا چی دا صحیح البخاری دا کتاب اللہ نباد دا طولن صحیح او اصح کتاب دے نو دا علماء یو بلا خبرم کرے دا وعند ختم البخاری هناک دعوت المستجابا کلچ ختم بخاری کی گی نو اللہ تعالی دعا قبلی او وجہ دالا چی دی اساتذو او مشایخ دا حدیث او دا دی طلباو پا طول دا دے کال کے چکر دا حدیث و درس کا وہ اووی نو پا دے کے شپک صحاح دو موتائن او یو شمائل دا امام ترمیزی دا گویا سٹڈی کری دی دا دے تعلیم ورکڑے دے صحاح صحیح البخاری صحیح مسلم سنن ابی داود سنن ترمیزی سنن النسائی او سنن دے ابن ماجہ موطا دے امام مالک
معتاد امام محمد ابن حسن او شمائل د امام ابو عیسا الترمذی نو دا ٹوٹلی نه کتابونه شو چې دا په فائنل ایئر کې د گریجویشن په کال باندې په مدارسو کې لوستې شي. او زمر کو توائم کې یو کس طالب علم تر موقوف لے پورے سبق اوے او بیا ادا سے پری خود نو دا خود کی دن کی کٹوے دا برغول پی نشتا دے بد خیر پزائے شر دیر جوڑائی دے بد خیر پزائے فتنے دیر خورائی دا دور حدیث پدا خود کی دن کی کٹوے بان برغول دے چکے خودشی نا غا علم زائے کی گی نا بل سسوزائی نو چکل دا اتمام و اختتام خوشی نمونگا مطمئن شو چی اللہ تعالی دغا طالب یا دغا طالب محفوظ کرا کم از کم دا با دو فتنی ذریعہ و دو فتنی سبب دا جوڑی گی او دا محمل کول شو و معجزہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نموترم رونا اخویان دو دا ختم بخاری وقت کی دعائے مستجابہ ذکوی چی پدا طول دا کال کی استاز پا ہر یو حدیث کی نصر ابدا چی ترزیه والا کلمه ویری دا دا صحابی و دا نور و رواد دا پارا بلکی تسلیه و تسلیم کرده پا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بانده امام بخاری رحمت اللہ علیہ صدا بانده و ہزار احادیث دیکی نقل کری دی امام مسلم دا غصی نقل کری دی امام ابو داود و امام ترمیزی دا غصی نقل کری دی امام ابن ماجہ و امام نسائی امام مالک و امام محمد او شمائل کی بیا امام ابو عیسیٰ ترمذی او ہر یو حدیث کی دغا استاذ ویلی دی او دغا طالب یا طالب کی ہر یو حدیث روایت کو لکسن چی ماستا سوڑان دے اکرل چی دا نمونہ میں واغستل حضرت ابو حررت غرسدم نقوم بیچی رضی اللہ عنہ وعنہم عنہ وعنہم اللہ دے دن امراضی سی او اللہ تعالی دے نور راویان امراضی سی او ورپسی موی چی قال النبی نهر یو حدیث تر استاز او طالب دوانو ویلی دی صل اللہ علیہ وسلم نو دا پزرگونو زل درود پاک میلے شوی دے تسلسل سر پتی دور حدیث موقع باندے دے وجی چکر دا افتدام تا او رسو نو دمر تقرب اللہ تا پیدا شوی نمرا نزدیکت اللہ تا پیدا شوئی دا واسطہ دا رسول پاک سرا صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ تعالی بیا خبر اوری چی دا خودما دا نبی آران دی نمرا مدفع صلی اللہ علیہ وسلم بیلی دی نتا چی چاہتا دا اگر دا محبوب دوست سلام را او رسے آن خوشحالہ چی خوشحالہ نشی یعنی کتر آرے نمرا مبائی نو چاہ بدر راڑی اکتور توائی چی زر آتلم فلانے ستا چی دوست دے اغا سر ملاو شم نو اغا را تستا سلام موی او دا دا عطر و تفیم را کری دا نو بیا دی چای سر یشید لے گئے مرادی زکو خوشا دی صحیح شو نو دا دغسی مسال را اللہ دالا دغسی تم را دیر خوشا لشی و دی خط پر بخاری باندے او پر درس حدیث باندے محترم برنو او دا یو حدیث دا خو گنٹا نا گنٹی نا دا ارز بواری جدا مشرح شی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائے فضلت علی الانبیاء بست مالا اللہ تعالی پر نور انبیاء باندې فضیلت را کړی دی برتری را کړی دا ترجیح او پرایورٹی را کړی دا سبقت را کړی دی پشپگو سیزونو باندې لړم بنے پکې ذکر کړی دی اوتی تو جوامع الکلم ما تا اللہ تعالی جوامع الکلم را کړی دی جوامع الکلم دیتا وی چه ورڈ وائز دا کلمات و دا لفظ پا حوالا دور مختصر جمله نبی علیہ الصلات و السلام وی و دا معنویت پا حوالا پاگه دمر جمله بانی کتاب لی کرشی چه مشرح که نبی پاگه بانی کتاب لی کرشی دیتا وی اوتی تو جوامع الکلم او اس کتاب پر سوک لی کی یا دا سے مشرح کئی سو دا آغا سو چی دا اللہ دا جانب و بحر و شوی امام اوزائی توران دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ناس دے امام ترمذی و حدیث نقل کرے دے باب ما جا فی مزاح النبی چی نبی علیہ الصلات والسلام با مزاح سرے کون مزاح کشتا بھی بے کنا یعنی خندل بے ہم حلقو با مخندل صحیح
امام مالک چې کله وفات کېده نو علماء ملاقات ته راغلي وو، خو دومره ډېر علما وو چې په یو ځای ځایېدل نه، نو د هغه دوه زامنونو داسې په هغه کور کې داسې لار وکړه، نو بس داسې را تېرېږي. حضرت الامام اخو یې کله سترګې پټې کړي آخري وخت کې وي، او کله سترګې کولاو کړي، نو دا علما وایي چې مونږ تېرېدو امام سره خوا کې، نو هر یو به السلام علیکم. نو امام رحمۃ اللہ علیہ هغه به داسې سترګې کولاو کړي، وعلیکم السلام. نبل عالم بتیرید السلام علیکم یا امام، ابوی وعلیکم السلام. السلام علیکم یا امام، ابوی وعلیکم السلام. نو یو وسر ډیر قریبی یو عالم هغه ورته لګ ادرید، وکيف اصبحت یا امام وکيف امسیت، سبا د څنګه کو او بیگا د څنګه کو. امام مالک رحمت اللہ علیہ ورتا ډیر عجیب خبر وکړي، وی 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 قد احسن الینا الله عز وجل انه هو اضحك وابكى وانه هو امات واحيا. الله موسى ډیر احسان وکړي دي، موږ له ژوند راک نو کله پوجړو نو کله اوخاندو. نو تاسو ملیانو کله کله خاندئ، ښه بازی ملیان هغه د غم په ډیوي ناستي هر وخت تاسې خفه ناست. حالانکه قرآن کریم کې الله تعالی وایي وانه هو اضحک وابکا، د خندولم کوي او جړولم کوي. الله تاسو به خیر درکړي. محترم وروڼو، دا کینیڈا ته تللو ته به دا سې ګریجویشن دا مدرسې هیله مدرسه ده، دا هغه ګریجویشن لر مرتقي شیخ عثماني هم راغلی و، دا احمد برکاته هم نو سرور پنځه ورځې په یو ځای پاتې و، مختلف ځای ته مو سفرونه هم وکړل. زما خو مزاج مزاحي دی، نو چې بیا په پنځم ورځ مولا تقي صاحب رخصتېده، ایرپورټ ته ته وې قاضي صاحب، ما وې په ژوند کې دوره نه وي خاندلي چې دا پنځه ورځې ستا پر فقط کې مې سوره وخاندل. ما ورته مولا تقي صاحب د خدای شکر کوا که ما سره نوې میله او پیپری به دې خراب شي، نو بیا په خندا شه عزیزانو. کله کله خان صحیح شو، او یوازې خپله کې مه خاندئ، کلټ مټي ولا بوئ کلټ مړ. ما ته یو کس د یو کسان د یو مولوی سره متعلق وی، جی دې څنګه سړی دی؟ ما ښه سړی دی. دې ما څنګه ښه سړی دی؟ وی دې ما دې ښه عالم سړی دی، وی جی طبیعت دی. نو ما ورته مې ته وای په جنې خبر باندې ورځم پولیس نه چې تاسو بیا ورته وای چې قاضي سه مولا دا وای وی راځي. نو په دا کې یو مور سه مشهور هی په وای مولا و. نو ما ته وای په جنې وی او ما دا وای چې ذبح شي، نو د سر ډوکی د خپور ډوکی د بدن وخه دا ټول که په یو لوی دی کې واچي نو دا پخی صحیح کنا. یعنی خلک یو ځای پخی یو اډوکی او وخا یو ځای پخی کنا، یو ځای پخی خو ما په دې بوئی کې یو جز دی هغه ته لره وای دین وخی سره پخی یا اډوکی سره دی وزن له پخی. نو ما دا موډه سه عالم سره دی خو دې لګه د بوئی د لری ځان له پخی بس اس ځان له بل پخی گئی دی. عوام سره کې نه دی، عوام ډیر خلک دی. دا زمونږ مدرسې دوی چلی، دا زمونږ مساجد دا دوی چلی، دا مونږ سپین او تور پټکی والی دي دا دوی په پیسو مو والی دي، دا مونږ چې وړې ژړې خرو دا دوی را کوي. دا مالا مې را کوي دا وړه ای نو ودل ته په خپل زمیدار سره مال کوم بچی ویل گیای چې پیسې ور سره برابر سین وای دا بابا واخلا کوم مری لته که حق ته ځکه پاکستان ته صحیح. نو محترم ورونو عرض وکړه تاسو خدمت کې چې داسې جوړ پیدا کړئ د توڑ د میدان راوځي. یو دویم کله کله رستا سره د خطې متعلق خبر شم چې مناظری د یو خدای خدای خاطر او کله مناظری بس کوي. دې سره مونږ د دین کوم خدمت وکړو؟ دې سره خو مونږ مولیان او مسلمانان کنفیوز کړو، دا غي ایمان کې استراق پیدا کیږي او دین ور سره به احترام کیږي. دا څه ده؟ لږ دور سره نظم په خیر داسې نه سلو بشته. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کو مسجد کے ناس تو او طالبان وسلہ ناس تو نو باہر شور سے نہ قاضی ابو یوسف دوی یعقوب اغه وی جی وی تے باہر ور سے سم سن دا
هغه بهر راغی وی چې دا خو یو دوه عالمان دي فلانی او فلانی او ډیر کسان دي ورسره نه یې وایي چې امام صاحب راغلی یو نو یې رایه والا نو هغه دننه راغلل نو بیا څه مسله ده نو هغه عوامو ورته وي چې دا دواړه مولیان موږ خو یې پرې نه پوهېږو خو یې د دې دواړو مولیانو جنګ دی یو ته ته وایي ته ګمراه یې او هغه ته وایي ته ګمراه یې نو وی څه باندې وایي یو بل ته وی موږ خو پرې نه پوهېږو چې دی څه وایي وی دا یو وایي چې کلام قدیم دی بل وایي چې کلام حادث دی وی چې دا یو وایي کلام قدیم دی نو هغه ورته وایي شرک دی وی چې دا بل وایي چې دا کلام ګویا حادث دی نو هغه ورته وایي باری دی محل حوادث وګرځو دا کفر دی خبره ځای کرا نو وی موږ بس موږ خو نور په دې خبرو پوهېږو نه خو دین راغلی یو چې زمونږ امامان دي کوم پسې موس کېږي او کوم پسې نه کېږي ځکه دی وی دته ګمراه وایي دی دته ګمراه وایي امام سره تو ناله خو حرف اخر هو داونو په دوره اعتمادو وی چې بابا سره خبرو کې بس دا خبره ده صحیح او دا په کردار پیدا کیږي اعتماد دا څه پیدا کیږي دا په کردار علم پیدا کیږي دا په کردار علم په کمپیوټر سره بنا ډېر دی کولا اوس ګار سره پکې وي صحیح نو دا په کردار پیدا کیږي بلکې سره پکې کیږي هم کردار باندې زمونږ د تاسو ته بل خبره کوم قاضي یوسف رحمت الله علیه حضرت امام ته وایي حضرت سړی عالم کیږي پس سړی عالم کیږي پس امام صلی الله علیه ورته به تعلمه من المشایخ و بتدرسه الکتب چې د مشایخ نه زده کړه کوي او د کتابونو مطالعه کوي نو سړی عالم شي وی به مې اسیر رجل فقیها فقیه څنګه جوړیږي وی به عمله بما علمه چې کوم مسله زده کړه پاغه عمل کې دی راځي مسله فقیه شه مونږ فقیهان جوړیدل غواړو به عمل به عمل سړی فقیه نه جوړیږي نو دا کردار دی چې سړی ته او عالم ته عوام متوجه کوي به دا خبره ته حرف اخر وایي نو محترم ورونو امام صلی الله علیه نے تپو سکوی جی کم پسی مسکی دے دوالو کے امام صلی اللہ علیہ ورتے دوالو پسی مسکی کی گی بس دی امامان صاحبان امامت ختم شی لکہ چھے امام سے بوئے یا چاہے پسی مسکو جمعہ کے ساتھ ہے اے دوالو قاضی ابو یوسف کوئی چندوی لارا نما حضرت الامام تو ہوئے چھے حضرت دیو مسلک خسیو چھے کلام قدیم دے دیو مبتدیو چھے کلام حادث دے اور دیو کو مسلک صحیح او تاسو وی دواړو کو سیمور دي وی دې امت کې د ایمان سره لوبي کې فتنه پیدا کړي اوس دا خبره وی دې عوام او فهم دی په خپل وجه نه په کوی نه دا سوي نو ته خدای خاطر وکړي یو خدا شي کله چې وفات کې ده نو یو شد وصیتونه خپل زوی تکړي دي حماد دا امام صاحب دې نو سر او دا د استاد په عقیدت خو دې دته په ټول استادان در لپاره قابل احترام خو محبوب استاد حماد ابن سلیمان رحمت الله علیه ډیر لوی عالم دی ډیر لوی محدث دی ډیر لوی فقیه دی سنو مې دی وای مکمل وای حماد ابن ابي سلیمان حماد ابن ابي سلیمان بلکې دا ابو حنیفه ټایټل ورو غور کړی ابو حنیفه یو ځل د دې مسلې او ته پوسلې امام سره رحمت الله علیه جواب ورک صحیح نه غور دی انت ابو حنیفه تقوا ابو حنیفه رسول الله او تاسو کوي ابو حنیفه لفظی معنی ده حنیفه پلا سو کوئی د امام سے ویلور ده حنیفه پنو ده ابو حنیفه ده شر ما ما ته پته نشته ما دا ټایټل حماد ابن ابي سليمان ور کړی دی رسول الله او تاسو کوي چې حنیفه و او تاسو د لغت نو واقف نه زما چې کوم قبیله سره تعلق دی باغی کې وی د سیاه مشوانه ته حنیفه وای او دی یوی مشوانه نه دور بخاری لیکل شي یو غټ کتاب پسې لیکل شي په یوه مشوره یو مشوره یې سیا سیا ډا کړل زو سم په فاونټین پن باندې لیکل کوم بل پن باندې فاونټین پن باندې انو بس بلا ډیر لیکل کوم او چې یو ځل هغه دوا ډکم نه بیا ډیر لوی کتاب لیکي نو چې بیا ختم شي بیا بل دوا دراوالم نو چې بیا ختم شي بیا بل دوا دراوالم نو دې ته ابو حنیفه یعنی معنا دا ده چې تم مرکزی مشوانه یې دانه به دور لیکل کیږي چې دنیا بس تا په غړو باندې ډکړي نو دومره لیکل دي چې وی دي د جان د حضرت امام رحمت الله علینا 12,50,000 فتی مسائل د د علم لره د پجون دا د شاګردان ورایست دي سورا 12,50,000 ما کو تاسو د 2 روپۍ درته د پښمارلو بم ستل شي
د 12,50,000 مسائل مستنبت کړي د قران او حدیث نه امول له حلوای او نورای جوړ کړي دا غیره را کړي دا بهر تدبیر حدیث مستا سوړان دي تلاوت کو محترم ورونو نو یو څو خبرې پکې بنیادی دي یو خبره خدا دا چې سلور لفظ مونږ وایو یو تمونږ وایو حدیث بل تمونږ وایو اثر بل تمونږ وایو خبر بل تمونږ وایو سنت اگر چلے دے سلور وارو اطلاع دا پا حادیث و پا سنت و بانے کی گی خوکل چی دا ٹول پا یو زینا شی نو بیاد ٹول و مصداق زان لجودا جودا بی نو ارچی حدیث دے دا قول دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم توئی چی کم خبر پا جب کردے دا او ہر چی سنت دے دا عمل دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم توئی او ہر چی اثر دے نو دا قول دا صحابی دے یا قول دا تابعی دے البتہ چی دا صحابی بھی آنا منور دا گویا اثر مرفوع وایو او چی دا تابعی نبی ورد اثر مقتوع وایو نو محترم ورن سلورم خبر دے نو دا تاریخی کسی تویلشی تاریخی کسی تویلشی او دا کسنگ چی مازے کرو کو چی دا سلور وڑا کلا پیو مانا راجی حدیث تا سنت وی سنت تا حدیث وی حدیث تا کلا خبر وی کلا ورطا اثر وی دا لسم کتاب دے دور حدیث کی لسم کتاب شرح مانی الاثار مانی ایرشو شرح مانی الاثار دے امام طحاوی رحمت اللہ علیہ امام طحاوی دا دے امام مزنی قرائے دے اے امام مزنی دا دے فقہ شافی دے پارا دا سی لے کمون دے پارا امام محمد زمون دے امام سے فقہ چاہ مدون کردے دا لکھ سر امام محمد امام شافی دے چا مدون گدون کڑے دا امام مزنی رحمت اللہ علیہ دے عالم دے امام مزنی دا غفے کٹولا دا مرتب کڑے دا امام تحاوی بدا دا درس کی ناس تو پرائے ہو پرائے فاللہ تعالیٰ زکاوت او فتوانت ور کڑے ہو پھر فتین او زکی سڑے ہو کڑے چھو مسئلہ اختلافی رالا اکو چونکہ شافی ہو نو چھو شافی عالمی تردیو ورکے کو دے امام شافی گا صحیح کہ حنفی عالمی تردیو ورکے ما اسی اور کتاب اصول کارا کے مکمل کو فقہ المظاہر المسائل والدلائل عربی کے دے یہ وقت جلد بھئی فقہ المسائل المسائل والدلائل ندا گویا دا فقہ دا تدوین ارتقال روان دے نا آغا تا میراس مورے یعنی دا کور انسانی جوان چلے فقہ کا مسائل دی بیاد ہر امام پکی مسلک سرے یا مسلک کے بے مستدل سرے بے مستدل زکر بدی سنور وارو ایمو کی یو امام کل یو خبر ہم دزان ہم لکڑی یعنی سے خبر اکڑی دا نسو مستدل والا موجود دے یا قرآن کی یا حدیث کی یا کو قیاس او اجتحاد سرا ناغا مستدل اغا میں ورسل ذکر کری چی دی امام دا خبر اکڑی ولی او چون ایم خو حنفی مقدمہ کی ملوم لی کری دی او بطول دی کتاب کی دا شعر وان دی چی میزا حنفیم اغا فالو کون نو ترجیم ورکڑی دا مذہب دی امام ابو حنیفہ پارا مسئلہ کی چی دی امام سے مذہب دی کی راجح ولی دی دا نور غلط ندی خدا راجح دی دا نور غلط ندی امونگو دا اصح دی دا نور غلط ندی امونگو دا سید محتمل الخطا دی او دا دی نور دا خطا محتمل السواب دی خبر دیم کرا لے انو دغا سے مسئلہ دن بابا عبد الرحمن فرمائی چی دا صدور وارا مذہب سر یو دی خو ما او تاپا کی پیدا کرے اختلاف دا صدور وارا مذہب سر یو دی خو ما او تاپا کی پیدا کرے اختلاف او عزیزانو دا صدور وارا ایمہ دا یو پر سورہ احترام کی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وقبل جون کے سو حج نہ کرے باون سورا باون دو پنزو سجنے کے لئے دے تل سکار ہو چنم بنے حج ہو کو بے قضا کرے نہ دے نو آتیا کالا عمر نو دو پنزو سجنے کے لئے امام مالک رحمت اللہ علی دا خود مدینی منور محدث دے دا امام شیخ چیو مدینی منور تراغے نو حرام تا منزل خوبتا زیارت بے ان کو لکسات بکی ان ناشتا خوزیات وقت بے امام مالک ساتھے رو پڑنبلی ملاقات گئے امام مالک رحمت اللہ علیہ تا دا خبر راستے دے ہوا چھے امام سے دا حدیث مقابلہ کے رائے لزیاد دخل ور گئی سنو کی رائے لزیاد دخل ور گئی ملاقات نوشے
نچران رو ملاقاتی وشو امام مالک رحمت اللہ علیہ دو مسجد ابوی پہ یو کمرہ کی ور سرا ناس دو مصبخین نمازی گرہ پورے مصبخین نمازی گرہ پورے نداغی او مشر شاگر دویز خدمت تورارم چه مخترم بالمر آگلے دے نیچے کل دوی دوارا مازی گرہ منزل را اوتل نو امام خپل امامو کا تے امام مالک رحمت اللہ علیہ گرمی نو یخنی وا خوی دا سے تندی بانی اللہ صلاح کرا لگا خبرا پر آگلے وا وی مورتے مازر حدث امام سو شو وی واللہ انہو لفقیح قسم دے دا فقیح سرے دخوا وی کل ما قیل فیه کانا خطا انو آلتا دتا مطالق چی چاس خبری کری دی دیٹو لے غلط کری دی چاس خبری کری دیٹو لے نوسی او حدیث دے یو اثر دے یو سنت دے یو خبر دے او حدیث تا خبرم وی اثر ورتم وی دی وجہ دا ایک نسم کتاب چی مای نم با غصد دے پا حدیث ہو کدی امام تحاوی کتاب خونن وی ریخ دے شرح معانی الاثار دے تو آثار پا مانا دا حدیث دے گر چی اقوال صحابو پا کیونستا و حدیث بانی مطلب دا آثار اکرین امام تحاوی دا خورای و دے امام زنی نسی کل بابا ترجیح ورک مذہب دے امام شافعی لا امام تحاوی رحمت اللہ علیہ بسر بحث شروک وی پا دے پام کی خو مذہب دے امام ابو حنیفہ دا رجح کاری ذکر آقا مستدر قوی دے میں استدلال بھی ورطاو کو نماما ورطا غصہ شئے ورس ماما ورطا غصہ شئے ورس وی واللہ الہی آتی ملکا شئے ان قسم دے بیتا رہا بیش شئے جوڑ دے شئے یہ قسم دے اس شئے جوڑ دے شئے نسی رس دے امام تحاوی رحمت اللہ علیہ دا حنفیان اللوی امام جوڑ شو او درس حدیث شروع کو نو تقریبا دری زر طلبہ ورطا ناس تو مثل مکبرین ناس دے بدے امام خبر رسولہ نسی ادری زر طلبہ دا حدیث ورطا ناس تو دو خاندل نو یو مشر طالب تا پوسا کیو شیخ تا سولی و خاندل وی ایسی زوام کا ماما میں نن جوڑ دے اولا قسم کا فاراور کو نخواد او په هغه بدرې روزي لازم شي وي ځکه وی لوی شیخ ونی خو څه شیخ وړاندې جوړ دی درې ځله خلک ځکه ناس دي صحیح نو شرح معنا الاثار دا رہی امام حاکم رحمت الله علیه لوی محدث دی د کتاب لیکلی مستدرک کتاب استدراک یې څه کړی دی نو استدراک یې کړی د هغه احادیثو چې دا په شروطو د بخاری یا په شروطو د مسلم صحیح دي خو هغوی په خپل کتاب کې نقل کړي نه دي دی وجه نه ورته مستدرک وایي مستدرک للحاکم نو استدراج یې کړی دی د احادیثو چې صحیح دي په شروطو د بخاری او مسلم نو دې یو کتاب یې مدون کړی دی خو ده بیا یو بل کتاب هم احادیثو کې لیکلی دی هغې له نوم یې ایښی دی کتاب الاثار حالانکه ده خو د احادیثو کتاب خو نوم یې پسې ایښی دی کتاب الاثار نو پته ولګېده چې آثار دا احادیث تا اون وی نو محترم ورونو یو خدا با خبر شوا دوی ما خبر دا غین بعد دا یو عالم کتاب بکتن او پکنی امام بخاری رحمت اللہ علی صفت کرا نمائی جی دا صفت ندا خبر شروع شی اگو وی که صحیح البخاری یه لو انصفو دا ابو عامر فرد بن اسماعیل درجانی دیر دوی عالم دا اگو صحیح البخاری یه لو انصفو لما خدت الا بما اصحاب یعنی که خلق انصاف کئی نو دی امام بخاری کتاب دا سرو زرو پروش دائی دنی کنو دی صحیح البخاری یه لو انصفو لما خدت الا بما از ذهب هو الفرق بین الهدا والعما هو السر بدون العطا وعنا والعطا چه دا کتاب دا لهدایت او دلالت پر میس کے فرق دی لهدایت او دلالت میس کے او دا دیوال دے دین پا باب کے دا مشقت پلا رکی دین بدل تا آسان کی آسانی دو مثل نجوم السما امام متون ان کا مثل شہر دا دا اسندونا دا متن نولان دے دا سی دی نجوم اس لکا دا آسمان ستوری لکا دا آسمان ستوری بیہی قام میزان دین النبی ودان لہو العجب بعد العرب دا د نبی دا ټلیفون کو بند کړم د خبرې دا درس بخاری د آداب خلاف دی د درس حدیث د آداب خلاف دی امام مالک په مسجد نبوي کې درس کو کوم ځای کې مسجد نبوي کې د عرب او عجم او علما ورته امام مالک رحمۃ اللہ علیہ به درس حدیث اوستل سمې ته اوستل لکتور سره درس حدیث په اوستا حدیث به تیز نکول امام مالک رحمۃ اللہ علیہ چې بدرس تکیناست نو بس ناس کو بیا او پاسې دنا
طریقې دا وا چې روزانه درس لپاره به غسل کو او روزانه به پرونې جامې مې نه چولې مینځلې به صفه جامې به واچولې خی برابر کړې او بیا به ځان هم برابر کړ او خوشبو به هم لګولې او بیا براله چې ورته حضرت نشه مو ټیک نه دی لال دې تا وکړې ته هغه نه غوړو کې مېټ دې به قام ميزان الدين النبي ودار له العرب بعد العجم دا صحيح البخاري دا پیغمبر د دین د پر میزان دی او تل دا به قام ميزان الدين النبي او نصرف دا چې عجم بلکې عجم او عرب بل اتفاق دا کتاب قبول کړه راکه امام بخاری په خپل عرب نه دی عجم دی دغه بخارا دی یو زبک دی زر دی یو زبک دی او دا کوم ځای دی د بخارا سنټرل ایشیا کې دی صحیح اتاس ته وبل نه تفوه و امام بخاری رحمت الله علیه د دې مسلک په اعتبار باندې د علماء او اختلاف دی شوافی وای دی شافی دی ځکه بازه تراجمه مطابق د مسلک د شافی دی نو ما مرګر ته وای کوم بازه تراجمه د شافی کیږي نو زه به ثابتوم چې د حنفی دی ځکه چې بلان ډیر تراجمه مطابق د مسلک د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ما دې داس امام دی چې د الله پر اجتهاد کوي دیو جن علماء فرمایلی چې فقه البخاری کی تراجمه دی د امام بخاری فقه کې معلومه نو په هر باب کې به ترجمه کوي چې دا عنوان څه تړلې ده دا عنوان هید د مذهب دی دا عنوان څه تړلې ده دا عنوان هید د مذهب دی فقه البخاری فی تراجمه نو محترم ورونو د پخپل عجم د لطیفه خبره په کې ده چې د پخپل مقلد د امام صاحب نه دی خو دا علاقه ټوله حنفیه دی بخارا سید خان او نصر الدا چې بخارا سید خان افیان دی د قبر مبارک سره لوی مسجد دی او مدرسه هم ده مدرسه هم ده حنفیان ده امولانه هم حنفیان دی خبر دې ګرال نو سوچې ما ګولې فرم رسول الله علیه وسلم خبر کې د مرګ د تدیر نه راو اکی سیدنا پوی د جهالت نه ممر ګر ته ما ته دی علی حدیث کې ورو علی تیر دی د ختم نبوتم دیر نه مجاهدو سید الله شاہ سے بخاری رحمۃ اللہ علیہ سر مولانا داؤد غزنوی رحمہ اللہ دل عالم دار حدیثو دار حدیثو مرجحین ہوتے رد دو زامن مولانا عبدالغفار غزنوی او مولانا عبدالجبار غزنوی کله چې مولانا داؤد غزنوی وفات کړه ای دی وصیت وصیتو رکول نو یو وصیت ورته داسې کو وی اسلاف پسې او ائمو پسې باندې خبره غره ونه کړی هغه کې اړه حدیثو وی مسلک کو ځان نه دی او اصلاف او ائمو پسې بدخ او به خصوصا امام ابو حنیفه د دې متعلق وي ګوره تصور هم د بدای وړ کې د دې وی داسې زاری له وخه دا چې خدای سړی د مرګ نه مخکې مخکې رسوا کوي بیا خبرونه دې کې راځه ان به تایید کې خبره به لري وته تایید به محقق توسی دې له عالم دې د ما پودا ته امام به محقق توسی نو مور دې کنه دې ورته او تاسو ما پودا ته وایې نو موږ مزه کوي تاسو منطق له بیڑا غرق کړه پر سفینه هم بیڑا غرق کړه ټول درس مو کین تیار پر تاسو د اردو په کتابونو را شو اوس تاسو اوري اوسه کې تکو له دو سره وای زه د اردو توهین نه کوم خو ما وای لکه مولا الیاس رحمت الله علیه فرمایي چې دین برازي په هغه مهنت او په هغه طریقه چې اسلاف څنګه کړی رسول پاک د زمانه نه نو اسلاف څه کول خلق و تطلل کسی کسیتا او مونگا اس دینی درسو نکو ناغکو پو واتس اپ بانے
صحیح او په ټلیفون باندې څه باندې په ټلیفون باندې یو او دغه خبره مونږ دین راولو په کانفرنسونو باندې او په سیمینارونو باندې دا څه لزت ته پاره قشه دي خو دین راځي په هغه پراپر محنت باندې چې د مولانا صلی الله علیه جماعت په طریقه په لګړې دا ډېر خو بیا بل مسله ده زمونږ غیر دي خو خدای مونږ دی خو اور امام انقلاب مولانا عبید اللہ سنگھ دی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھے در شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ وئی چھے امت دا جمع کی گی او چلی گی پا خلیفہ و خلافت خود خلافت تقاضی سدی او دا خلیفہ صفات سدی ناغوی وقل ما یوجد پا دی گیا گودرا زمانہ کے دغا سے خلیفہ پیدا کی دل کو امکان نشتا نو چی نشتا نو اغوی جماعت بقائم مقام خلیفہی جماعت بقائم مقام دا خلیفہی خو اقوی چی جماعتونا با هم با مستقل و اندازون اخفر کار کئی یو با تبلیغ کئی بل با سیاست کئی بل با تدریس کئی بل با برس کئی برس جی با اسمبلی کیوں نبیالا دی ترکیہ یو دا صحافیان و وفد را گلو ناغیوی جی من ٹوڑ پاکستان کی اگر دی دو دین وی الحمدللہ من دیر خوشا لشو چی دا دین کار روان دے کوئی جی فرق اس دے سخرک مدرسو کے ناس دی کتابون ویو خی صحیح او وی تاسو جنډی راو چې تکړی نری تک به وای صحیح او وی سقل کو ځان سره بستری راو چې تکړی دی کو څه کو څه ګرځي نو وی دا فرق ما اس پر کې نشته اور دې ما اس پر کې نشته ما دا مدرسو کې چې ناشتی نو دې دین خی دې دین خی اما دا بستری چې غسی دې دین خورای صحیح او ما دا چې جړې راو سی مونږ دین ناقص کړو نو بس ما مسئلہ نوز دا پا مختلف شعبی دا دین دی حضرت امام سندی رحمت اللہ علیہ فرمائی باید چی دا ٹول یو برتا دا استحسان پا نظر گوری دا نفرت پا نظر نا نفرت سر نا دوی کامیاب دی نا دوی کامیاب دی نا دوی کامیاب دی صحیح یعنی مقصد دارے چی موکی دوم را کاملان خونشتا چی پا ہر شعبہ کی کار دی خوی او شعبہ باقلو نوز کتا دا شعبہ کل دین اگرنو دا خود دین توہین دے اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا نقد علامه جرجاني وي جوادان له العجم بعد العرب حجاب من النار لا شك فيه هذا البخاري كتاب هذا جهنم نفرد يميز بين الرضا والغضب زك دي تا تمس خي چه خدای راضي کیږي پسو او خدای غصه کیږي پسو وخير رفيق الى المصطفى ونور مبين لكشف الريب دا لو بهتري لار دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سره دی یو ځای کې دو اوس محترم ورونو دا حديث د دې دوه حصے وی یو حصہ وی د سند او بل حصہ وی د متن سند عبارت ته د اغه لینکس نه چه پا کم لنکس بانے دا حدیث ممترا رسیدلے دے لکما دے حدیث کی وبی قل حدثنا احمد بن اشکاب یو سون من مواستن عن ابی حریرا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے امام بخاری کو دا ہر حدیث تا پر اخبر سرد ذکر کرے دے خو منگا دے بخاری دسنگا رسیدلی رحمہ اللہ نزمنگا یو سند دے سمنگا یو سند دے علماء ہم یو سند دے او حسن اتفاق دارے چھے بری صغیر کی کم از کم دا غسند بخاری تا ترمیزی تا مسلم تا نسائی ابن ماجہ تا ابو داود تا تحاوی تا موتا دا مالک تا موتا دا امام محمد تا یا نور دا حدیث و کتابونو تا دا غسند دا علماء بری صغیر چھے پکی برما سری لنکا بنگلہ دیش پاکستان ہندوستان او افغانستان دا ټول خطه زمونږه تفسیر سند دا حدیث سند چې رسول پاک سره لنکیږو چې ما تفسیر د دې شیخ نه زده کړی دی غدنا یو ځای راځي چېرته مونږ ټول یو ځای کیږو په حضرت امام ولی الله باندې حضرت شاه ولی الله باندې حدیث کې هم او تفسیر کې هم تاسو موټر خو پیژنئ کنه ہاں دا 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 انٹرچینج چی وی ردی کی چاپیر نا روڈو راشی نو بردی موٹر وے سرے ودا شی دا امام ولی اللہ زمون گا انٹرچینج دے خوا
داسه چې دا انټر او ګوره د خدای شان ما په حرم کې مدینه منوره کې ناس ته نو علماء او ناس ته مولانا صاحب کمره کې مولانا صاحب په دې حرم کې پیدا کړو ځکه چې کوم عالم بل ویج مولانا صاحب سره ملاوي شي مینه مرده کې دوی تاسو ګرځي یا تاسو ګرځي دې کم ځای دی ما زه په دې حرمینو کې بالکل په اخفا کې مان دی رو زما چې حرمین سره څه چې نه چا پته نه لګوي شکر علي یوسف ته لیدي زم ورکړه ټول عمر مدا کار وکړه لانی لړو لانی لړو لانی لړو نو چې حرمین زړه راشه نو زه دته مې بس صرف دوه زوات سره ملاوي کوم کوشش کوم چې سره ملاوي نه هغه چې څوک دی ما هغه ته مکه موزمه کې الله دې محمد رسول الله دې صلی الله علیه وسلم نو مې زه غواړم چې يم درته نو بس دوی سره زیات یا صحیح نو ما دا نه چې د نور خلق زمان نظر کې وخت کم شي وقت عام شان دے خود تا خود دو زوات رو را غلی ہو نو بیاتا پس گردی نو نو میں انشاء اللہ کہ خدا غصتر نو بملاقات تو شی اگر خدا غصتر نو بملاقات نو زد مرتا دی علماء سر پا دی میدان کی ماس کتر مانزر باد و لارو نو تا شاہ آگر تدر یو گن روان ہو دا سبق دی نا غیو مولی سے اقل اکدو مولی ورشو شی ماوی چیزی مولی سے مانسی چنو شو صحیح نو هغه داس لکه ګوډه ورشول شه مې رو مورشه مو بخلي ګیا حرم مرمر کوم کول ډیر مهین دي مې مورشه خیال ته وا او بخويږي وی راځم چې ورلاس نو لیدا نا هغه اوس آل تران مورته د قاضي سي دي مور اوس غریب واپس راغې ان تران نه به راځي سړی ته تاسو ګرځم ته چرته نو مې زه په دته مې ما دي ملګرو ته وري چې هغه دې حرمې له تاسو چا سره ملایي نه نو مې کې اتفاق سره سو پلاره ملاو شي اتفاق څوک بلاره ملاو شي یو ځل په دې پېشمری وخت کې مسجد نبوي کې روانو میدان کې میدان کې روانو نو بیا داسې یو دوه کسان نو موږ د یو قاضي سره نه بس دې نو قاضي سره نه بس دې هر غریب نظر ما واه کم زور شي یو خادم ورسره انا اجي را نه دوه شر د مقام ما قاضي السلام علیکم وی قاضي سره ما یو جی وی ګرمو د بعد ملاقات شو وی دا خشوه ته ملاو شو نو ما یو خیریت دې وی تب ما باندې زیارت کینن نو با ان شاء الله نو بس الله تہجد مو یو ځای وکړ او بیا مو منځ کو د سبا نو بیا یو اسما باندې زیارت وکړه ما راځي چې مش سره نو بیا زیارت ته بوت بار ته دیر داسه کې ته با ان سو پیلاو شي نو چې زمانه سوره کې دې شي ولې احترام ورکم که څه خدمت کې دې شي خدمت ورته وکړه خو بار ته دیر داسه ته ګډاو نه کومه تا وان ګوره ته خدای وګوره ګوره ته خدای او بخود د تاسو عموما د ایجنسی وز دی به لګر مول شه به لطیفه ویلا او به لطیفه ویلا دې په اړه ویل چې توزید مسلې وز سره صحیح دوی دا محمد دان ډیر ښه خلک دي او ډیر ساده خلک دي جنت ته بزیم ټول ساده کار صحیح به دا زمو په لیش دی چې دی بلاره کې وو درې هلي چې تلاشي وله کې ته نه لالي صحیح او ساده سره ورځای شي بس د پولیسو آرام ده څنګه کوم خبر نو کوم سړی ور سره ډېر دال انټ پینټ کې نه غو رولې وی دی ګای پدا ادا باندې کوم کولا را سټونو کولا او را کو څه جوړ دی لټاو او دا سما په ساده ونې جیو تو ورته سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دې ته بیت خلې را دې دینه معلوم کې دا حسین پر ور سره ورځي چی ځان ساده ګان کوي دا ناس په شنیا مې کوو دا منصور شیخ سید الله غری قرامت کی حضرت مولانا عبدالعزیز صاحب کو شیخ قرآن رحمه الله نو یو ځل ما د یو بچیا ما جی وی پورا الله تعالی ته ځان لړ بوتل کا صحیح به ځان ورته داسې مانیټر مانیټر مکو کلی وی په داسې غاڼه کې ولر سر ور کی چې بیا بدل راوتو نه که ځان دی ورته خيار خيار ته دې په داسې غاڼه کې ولر سر ور کی جوز نام کلاس کې ولر راوتو وی ځان ورته لړ بوتل کې چې پیسې نه پوي نه ته تا ته پته ده دا زمور پلار کوم بچی چې لل بوتل اون دی درس سم نیم بچو اون دی لل بوتل هغه وخت دا دی سي چرګان سو اوس کو تاسو دا مې وی چرګان کوي قرآن کوم دی دا بس پین چرګان ټول راو پړسو دی کیمیکل دی صحیح مې دی و ټول خراب دی بدل بود کیمیکل تک ته شیخ الحدیث مولانا مطهر انوار صاحب الله غریب رحمت کی د سفاره کان چې شیخ سید جنده او نغری درس درا درس بل راځي نو هم خاطر نو یو وار وی قاضی سے ما ها وی نن بزی نن بډوډه ما سره پري ما شیخ سید ما په چا سره واده کړی شیخ سید درس تو زم چې درس کوم بیا بډوډه تا سره وی نن نا
ما ته دې مولوي صحیح سے ویری دی چې قاضی سے دس پنچر نه خوري و قاضی سے دس پنچر وچ درا ته په مرزو نه مام بس کړی دی س نو ما تاسو جوړې بس کړ و تاسو په تکلیف کې بس کړ و ما چې قاضی سے نه خوري دی کې وسه چلی نو یې دنه نه ته پوسو کې دا هغه ولې نه خوري دا دې په تلیش ته خوري نه نو نو اوس تر هغه دی ولې نه خوري ما دې دا ناقص شه دی وې څنګه ما دې کې یو دینی نقص دی او بل پد کې جسمانی نقص دی نو وې څه دی پکې نو ما دې دینی نقص پکې دا لږ دی بانګ نه وای نو دا خو ما چې تر دې بانګ نه دی وای نو ما دې بانګ نه وای او جسمانی نقص پکې څه دی جسمانی نقص نو ما ورته مې دې مباشرت نه کوي نو وینن می تعالی فرا یو چرګ می رکی پیدا کړي طالب ملے گا نو چې هغه دیسی چرګ وګورا نو مورای شي کوئی دیسی پر رښتیا کوم مورای شي کوئی دیسی ها ها هغه زنه نو باسي کوي بس دې وې نو بار دې ډیر وخت نشته چې تاسو وخت والم اوس کتاب دی امام بخاری رحمت الله علیه د دین د جامع الصحیح المستدر مختصر من امور رسول الله و سننه و ایامه تکل کل توسل نصرتی خلق دی بس مولانا صاحب سر خدا نه ګنا ما علماء ناس دی علماء مختلف خبر او بیا کو صحیح نو بار تقدیر عرض میں کو رتا خدمت کی چې اوس امام بخاری رحمت الله علیه دته کتاب نو در اصل کې درات ما تاسو ته خدا کا خبره کې مسلمانان خلک یې زمون غرونه دي زمون ور سره پسې جګړه لښتې سوای د دین چې زمون بابا ته بد وایي بس نو موږ ورته بابا ته بد وایي زمون در سره هیڅ نفرت نشته صحیح ما بل نه ویل ځای کې وایي ما ته لا سونو چې ته رکو ته زی او راځي زه په نوم چې غلط کې ستا تحقیق دار چې حدیث محکم پاتې دي دا نه چې حدیث نشته خو ستا تحقیق دار چې حدیث محکم پاتې دي زه هم حدیث منسوخ کړم صحیح نو ته په ما باندې خپل تحقیق کرا او را ثابتو نه نظر باندې زم پوسکول چې ما تحقیق خو ستا تحقیق دار چې محکم پاتې او زما تحقیق دار چې منسوخ دی فاتحه خلف الامام قدیم ابن تاسو لا کتاب ولیکل اختلاف فصائل الاختلاف چا سره شته چا سره شته الاختلاف فی مسائل الاختلاف او ما ته د مرګ مولوی عبد الله سره ته وی چې دا کتاب درته نه ده اهل حدیث سره راځي یوه چې په دې مسلې نه پوښ شو چې په دې مسله چې دا سره جګ خبره خو نه قاضي سے ویل په دې مسله باندې کوم دا مسله ستدا محترم ورونو ما وې تاسو فاتح خان فلی نو کوي تاسو وای محکم پاتې مونږ منسوخ تاسو امین بل جار کوي حدیث محکم پاتې مونږ حدیث منسوخ دي چې انو مونږ ځان نه منسوخ کړو بل حدیث پر اقرار واستې دا وسره چې دا حدیث دا غینه مؤخر متأخر دي نو منسوخ دي ورسره صحیح یا عمل دراوی اگر اس تو اخر ایامو کی مخالف تفق روایت لہذا دغه عمل دغه پر ناسخ دی جن صحابی کو تعلق مونږ دا تصور نشو کولے چې دې په قصدن آمدن د پیغمبر د حکم مخالفت کوي ورې دا تصور د زور سره نو دا صحابه دا زمونږ محسنان دي ما وی صحابه مسلمانانو د محمد رسول الله د وجه صلی الله علیه وسلم د چا د وجه محمد مونږ مسلمانانو صحابه د وجه که دوی نه ویل پته شي سبو دا خدای دنیا کې خوار شو ټول دنیا ته د محمد رسول الله پیغام ورسو خدای دې قبرونه د نور ډک انو دا ولتا اور اروم چی ورته وي په دې چای نه کې نو اروم چی سره روان دی یو ځای نه غد نه مسلمو د پاره ایون د سوشلزم په دور کې هم هغه د نه مسلمو د پاره آی په پرایویټ ایریا لیکل او فارغان مسلم چې دا پرایویټ ایریا دا مسلم نو محترم ورونه پس پرې کې بیا پرینو شي دا شی بند کړم د سر ما دې ته بند کړم تاسو ما په وخت کې کولم نو رم چې سره خوا ته زاید بدل تا او یا صحابه په هغه ځای کې دفن دي او چای نه سوشلیست حکومتو ولته بورډ نکلې دي پارا بي کې پبلک مسموح للمسلمین فقط الاوډ فار مسلمز اونلي چې دې خطې ته صرف مسلمانان دنه کې بس چا ورته ویل چې دا مسلمانان او خلک چې چا د قبرونو او توحید نه کړي غالبا چې په دا اراده باندې ابو ای اوی ته ویل چې دا مسموح له مسلمانانو فقط نو زموږ ورته صرف مسلمانان پریدي چې کوي
داغه نه پس ورته پرې د نه پکې جمعات ته داسې د ونه باندې باندې پکې دی او یا صاحب د ایسو کول دی چاینا دا د ایسو کول دی چاینا کې څه کول چاینا هغه حضور دی ولا کو لګوي دور تر کې افتاو سی ته کې شروع کړو له دور سره یو ځل غریب انا سره ډوډۍ نه وشه چې څه نه بیس کول نو دا صحابه سره پار راغلیو د الله د دین پیغام د پار راغلیو نبی علیہ السلام مکلف کړو دیو روایت مطابق هغه ته په شکارپور کې یو د صحابي قبر دی او دفن دی دفن دی نو عام مورخین وای چې دا حضرت عمر ابن عباس دی رضی الله تعالی ذکر اپن د سم ثابت دی صحیح اوس مبینه تور چې دا قبر دی او د څه کول لتا دین د پاره دا او ته په سنترل ایشیا کې حضرت قسم ابن عباس رضی الله تعالی د حضور اسلام د ترزویر عبد الله ابن عباس روړ قسم ابن عباس د سکوت د عثمان دور کې د جهاد نه راغله نو د توفا د دین د پاره راغلی نو ما وې د دنیا چې مسلمانانه ده د صحابه د وجه ده صحابه مسلمانانو د رسول پاک د وجه مونږ مسلمانان یو د صحابه کرام د وجه صحیح شو نو صبره کبرا اخو دې پاک نو ټول دنیا مسلمانانه ده محمد رسول الله د وجه صلی اللہ علیہ وسلم نما پکی یو لطیفہ ہو گئی من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ رحمۃ اللہ او صلی برکت دے اللہ تعالی میں پورے چائنا اس موجودہ دور کے دے دنیا انتہائی ترقی یافتہ ملک ہے امریکہ کے چوں لارش سٹور دا نو پسور کے سچ جڑ دی میڈن چائنا لکھ دو سر چائنا پس سعودی عرب کی مصلیہ تسبیح علیہ کہ یہ مسلمان نے تسبیح پڑھی صحیح مصلی او تسبیح هم ټول کوم ځای میډ ان چاینا او چې دینو میډ ان چاینا مې دورې عقل تیز دي خو ما وې مرګور سره محمد رسول الله نشته نسبی غي خوري خراب غي خوري جند خان غي خوري بندران غي خوري بلکې بندر د سر لا رسټ لا د سر لا یو سټک راوا چې نو سر ولا او چته نو به ورته ځوان کی نغه مازو وینې زړه لاندې ورته کی را بلی په دې مره سار وخت پای کې کچا کچا چینجی شي وي نو به دا سه کچا کچا پرې ور کوسي شنه چي اسکی اس یو وخت بل اخرى نو دور سره نو ما وی درود وای رسول پاک باندې چې ګن نه نو بچ کړو دا دوم تر پاک او پلی تمیز پورې دی چې طیبات سدي او خبائث سدي ويحرم عليكم ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم القبائح ويضع عنهم اصرهم والاغلال التي كانت عليهم فالذين امنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون تمترمون عز بكل تاسو خدمت کی چې الجامع الصحيح المسند المختصر من امور رسول الله وسننه وايامه نو دا سلفي حضرات یعنی دوی کتور ته حدیث وای د بخاری کې څه حسبه کې نو یا به وای دا مونږ چې کوم حدیث ودار بخاری دی صحیح شه امون نو مونږ ورته دا مونږ چې کوم حدیث ودار رسول پاک دی توه دا حدیث د بخاری دی مونږ سو دا مونږ چې کوم حدیث ودار نو حدیث د بخاری سره ده که حدیث د رسول پاک سره ده لکه څنګه سره حدیث د رسول د بخاری دا ځکه سند ده چې دا د رسول پاک حدیث ده که بخاری ځان څه خبره کړو د رسول پاک حدیث پر شنه بیا موږ د بخاری خبره منو نه موږ نه و نه موږ ورته موږ بخاری څه کوم نشه د رسول پاک حدیث نه راغلی صلی الله علیه وسلم نو محترم ورونو ورته زمون تاسو سره جام نشته خو کله زته نه چته وای صحیح کفاتہ خلف الامام وای نو وای ک امین پجار وای نو البته ما ورته په یو مسله کې لګلم خاصه ده دا چې سب کې ځان کولاوي صحیح ما زه دا حدیث په شرح واقف نه صحیح دا زما کم علمي ده البته ما هم دردی مې ده در سره نو خیر به کولاوي گا او چې کوم ځای تکلیف پیدا کیږي بس بیا برت لگاوا څکه ته زمونږ ملګری زمونږ روح موږ باندې خپل کې صحیح جګړه ختم شو ما وې بس بابا په سي بد مو آیا بابا په سي بد مو آیا نو تر مور بلکې اوس دی الله تعالی رحم کی دا سوشل میډیا خدا سي عجیب د خدای عذاب دی چې تاسو دی یو بل دې عزتونو جنازې په دې ورسته یو بل لمن دې خوین دې کمزې کوي دا څه کوي
یو بل کی زتون جنازی میں وشتے کنا مو یو صدقہ جاریہ دا قیامت پس روان یو سیئہ جاریہ دا نتلا سے کم کفر دی لکلے پدی سوشل میڈیا کے دا وطر قیامت پدی میڈیا کے پروتی نتلا مڑے و سواب بیدر پسی در رسی ایک خالق بیدو دی جسو کے امور والی سواب بیتا پسی نتا فرشتی وی اللہ سوال نور ور کئی صحیح شو نو بل بل چالوستے یو پنسے نور ہوئی تیاری دی دا خدای خاطر کے دا خپلو زوانانو دا خپلو بچو دا اغی اخلاقی تربیت سے When wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. When character is lost, everything is lost. کله سړی په سی تباشوی هیڅ نه تباشوی غل مار او خاګ ورای مار سبازی بیګار سی مار سبازی بیګار مولیاں صاحبانو ډیر په نور ځوان باندې سره کوی روپای دلو کې چالش لکا چاشن لکا چالش لکا چاشن لگا بس پیو ما خام کے سو کرائے کو مزارا بس کی تین دے رکھ دے مما تے چاوی جی مولیاں تول تبا ما میں دیر خوف ہے تبا پر بس دیر چاوی جی پیسے جمع کوئی میں دے ہر سو والا او نبی علیہ السلام و فین مل حریص مقروم والاستقصاء شوم والاجل مختوم والرزق مقسوم فاتقوا الله واجبلوا في الطلب وتوكلوا عليه چہ حریص ہے یہ مسمع سڑے اللہ تعالی بے شمع او دا پیسو پسی اپنے وال دا بدبختی دا بس جی ول استقصاء اشوم استقصاء ما اپنے وال دی ول استقصاء اشوم ول اجل مختوم تد نیٹین مخی بڑے بیش لگتو سب کھلا با مرے گی بخبرا نے کہا حضرت یعنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاوید دا کی دا جورت و شجاعت دا بہادری دا سشی راو سیرا ایدا مرگ ایدا چا راو سیرا بیتا مرگ بے حضرت پا خبر پوئی رشو بے زما عقیدہ دا چے زما جوان زما دا مرگ امانت تے بل سوکی نشے بستے سر جوان دا امانت بسے رسو کر لی مرگ بے اقلی او بیتا میں عقیدہ دا چے دا مرگ یا اٹھا کلے وقت لانے نڑوان دکی گر اس تو کی گنا سو اوہی رہے گا سر اس خبر اپنی آسا نفائن الحریص محروم والاستقصاء شم والاجل مختوم نیتم قرار دا سٹیم تا سٹیم کری دا اللہ تعالی علی فافی بند کری کلاوئی ہے نا بس چاہ ٹیم راشی بخبلا با کلاوشی صحیح اب آٹومیٹک دا بس بخبلا با کلاوشی او ملک الموت دیرا والی شدہ پروانا دا ورد دا سڑے گا نفتار دا یعنی روح ایونی سا او روح دیرا ہوا سا او بھی فرمائل چو رزق مقسوم رزق اللہ تعالی پا ازل کے تقسیم کر دے حدیث کی راضی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تاستن خری جمع بین الصلاتین امام سے رحمت اللہ علیہ پنج باندے صرف پا عرفات کے جائز دا چکل دا حج امام پسے والا آئے کم دا جائز دا حج انو پٹینٹ کی جمع نیست بین الصلاتین دا امام سے مذہب دے اے مسئلہ سے کئی احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صلیفیہ ذراتے ہوں کئی خوچے پا عرفات کی پٹنٹ کی ہوگی جاؤں بین صلاتین نہ کہو مصبخین مصبخین کہو مازیگر مازیگر کہو اہو کہ دا حج امام پسی لارے چکم امام خطبہ ورکی مسجد خیف کی مسجد نمی رکھ مسجد نمی رکھ نو اگر پسی بیا دوارا مندونا دا مصبخین وقی او دا مزدلفی جمع اگر پا ہر یو حاجی بانے لازم دا حتی کہ دا ماخام پا وقت کے ہم راو رسے دے چی دا ماس کو تن شوے ندے یا ہم لازم دی انتظار بکے دا ماس کو تن تا چی ماس کو تن داخل چی ناول کو ماخامو کی او قضا ندے اگا ادا نبی علیہ السلام ادا کردے دا وقت دا ماس کو تن کی ناول کو ماخامو کی او بیا وقت ماس کو تنو کی خبر ازین کرانا نبی امام سے پنید او باقی جمع سوری دا پا سفر باندے روانے نا کوئی دا مسبخین منز دا اخری وقت دا رسوا دا مازگر اگا پا اول کے اوکا نا بس دا با جمع سوری شی صورت بے دا اخکاری شی کہ تا جمع اکڑا پیوزا ہے حالانکہ مسبخین دا مسبخین وقت کے کرے دا مازگر دے نمو پا سفروں دے کو دا ملگیر دا سرائی نا بس سفر سے کہو دے تو ہم زی جمع سوری بتا اوکا انو بس جوڑے جمع سوری لیا ہو سایتا زان رسو بس پخین فاخر کیوں کو بیا لکھ ساتھ کینو یو پہلے چے اس کی رولت دماغی کر واس دارتا چکا بسم اللہ کوئی چیزی سفر سے محترم ہو رونو او میں دو خیند جو کم پردو کی ناس بھی دی خبرہ میں دا عرض کو لہ چے الجامع الصحیح المستدر مختصر من امور رسول اللہ نماوی جمہور
اگر وہی باران سے جمع ہو کر جمع بین الصلاتین تیار ہو بھائی جمع بین الصلاتین خوف دا عدو دے دا دشمن یرا جمع بین الصلاتین خوف دا درندہ دے یعنی بنا برتفاصیل مختلف و مذاہب ہوتا نا چاہیے کہ اتفاق دے پٹول امور ہو اور چاہ دا مذہب دے چاہ دا مذہب دے چاہ دا مذہب دے نو جمع بین الصلاتین ہو کئی البتہ دما زیگر او دما خام په مېز کې جمع بین صلاتین تصور نه چانشته نو کوم خو خینن به مونږ یو نوی مذهب پیدا کړو چې نور پرې دې دما خام وښي نو بیا به اول دما زیگر مونږ کو بیا دما خام تاسو څنګه خو خاله څنګه دا خو تبدیلی روان راځي ته تبدیلې په کوم ډول شی به تبدیلې صحیح اوس موږ له تبدیلې خبره کوو چې خدا نه دی ویلي چې شر به خیر ته بدلو که خیر به شر ته بدلو وایي تبدیلی راځي الجامع الصحيح المسند المختصر من امور رسول الله وسننه وايامه والامام بخاري رحمه الله عليه نم سدے تمام بدی سند کی ابتداء ان حدیث میں روایت کو ہاں نماو میں حدثنا ابو بسرد المتصل منا الى الامام الحافظ الحجه امير المؤمنين في الحديث والامام محمد ابن اسماعيل ابن ابراهيم ابن مغيره ابن بردزبه ابن بزيزبه البخاري الجعفي اليماني دا امام بخاری مکمل نوم دے دا لیکل محمد ابن اسماعیل ابن آج سو دیر بخاری بخاری والے تا دے امام بخاری ٹول نوم پورا تو ہوا اگر تا دام یاد نہ دے محمد ابن اسماعیل ابن ابراہیم ابن المغیرہ ابن البردزبہ ابن بززبہ البخاری الجوفی الیمانی رحمہ اللہ ٹول ہوا رحمہ اللہ فکر دے علماء کو امت مان احسانات دی دے مولا دا دین محفوظ کر دے نموترم ورونو بیا البخاری خود بخارا اسان خبر ده خو الجعفی الیمانی الجعفی الیمانی اصل کی دغه ما تاسو ته اوسبک ته دسه چې اوسبک ته او دا علاقه دا در حقیقت د مجوس والا قوا مره د خاندان د مجوسیان د خاندان مجوسان د پلار د اسماعیل اسماعیل پلار دے ابراہیم دے ابراہیم پرام دے پلار دے مغیرہ نو پدے خاندان کے مغیرہ نو بنے مسلمان مغیرہ دا دے امام بخاری ٹر نکلے نو دا ٹر نکلے دا نو بنے مسلمان ہو او دے مسلمان شو دا یمان جعفی پلاس باندے نا آغا وقت یہ ہو غیر مسلم با لیکن مسلمان پلاس باندے اسلام قبول کو مردی میس کے بھئی اور رشتہ قائم شوائی تب موالات ہوئی موالات دے اسلام نا دے امام بخاری دے دغٹر نکو او دے امان جعفی دا غی پا میس کے موالات ہو دا یہ نسبت دے لکا دے رشتے پشان دے نسبت دے لکا دے رشتے پشان مردی و دینا مغیرہ با امزانتا یمانی جعفی وی او بیالان دے اولاد امزانتا یمانی جعفی امام بخاری جو خپل تعارف کئی وی محمد ابن اسماعیل ابن ابراہیم ابن مغیرہ ابن بردزبہ ابن بزیزبہ البخاری الجعفی الیمانی او ګوره دا څومره دیانتدار خلک دي حالانکه بردزبه چې ردر ډر نه کې پلار دی او بززبه ادوړه مجوسیان دي ادوړه څه دي مجوسیان دي خو دې تعمیه نه کوي تر خپل حقیقت نه پټي چې زما نسل دا مجوسیان وو خو زما ډر نه کې مسلمان شو دی یمان جواب دی په لاس باندې دا څه پاکان خلک دي دا څه پاکان خلک او موږ دوره بدیانه ته خلک یو سړی مونږ ته پټي چې ردر نه کې هغه د خدای غریب سړی خدا خود چر دا پیسے میں سے اگٹ لے تو دے بیاوی زمنگا پھار بڑی کا خانہ نہیں ہو میرے خان کا سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں دس سر سے بولے تو خانہ سے تو لے اوپر ایک شب اجازت دم دے دے
بیمار دے اللہ دے صحت ورکړي زما د وزاړه ملګری نو وخت وزکر یې سرسمو مرده تاجی آباد کې هغه حضرت حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اولاد دا ټول اولادونه د حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دا زماره سبق ملګری پاتې دي او صرف سبق ملګری نه په خیالي مې ټول مونږ سره پاتې دي او د دې راشم دې خامخا راځي نو په ډومبه راځه الله الله جو غریب خدای څخه کمزور شوی دی نو ویجی مو خوار کار راځنو ا اجتماع ته خو یو زړه تاسو راځي خو بیا مې راځي چې وخت دی نو به اوس په ډومبه راځه نه بسنګ مې نو حسن ان شاء الله مای اعظم دوبار تو دی عرض میں کو رتا سو خدمت کی چس ما خام مازل ابوی تر رسید ان شاء اللہ نو بار تو دی عرض میں کو رتا سو خدمت کی چہ محمد ابن اسماعیل ابن ابراہیم ابن المغیرہ الجوفی البخاری الیمانی دے پیدا شوے دے پدیار دسن دے شوال پا 194 ہجری کے اودا دے جمعے اور رضوا پا برکت رض بانے دی با برکت ساڑی دنیا را تشریف آوری ہوگا او بیا دے وفات شوے دے دا اختر پشپا کنا دا اختر پشپا پسن 256 ہجری کے دے صرف دوش پیت کالا جوندے او دیار دسر دے کام خدای چی چانکار اخلی تو پر لگ عمر کی دیر کار کے واخلی اللہ دا لوی لوی کار اللہ پر دیر کم عمر کے دلوی خلق بنا غزت دے تاسو شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کو پی جانے کنی پی جانے ہاں علماء دیوبند ورطا جبال العلم بھائی جبال ورطا ہم نبھائی پلورل بھائی چی دے پیواز ازن دے علم غرون ہو حافظ ابن تیمیہ تفردات سال لے ہو شیدی ذکر دے ہر روی عالم تفردات ہوئی ہر روی عالم تفردات وی نو دا حافظ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ہم تفردات تھا او مگر بیا اگے اشارو کی دل امام ابن تیمیہ تفرد دے رحمہ اللہ مگر دا حافظ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ دا تفرد دے خودی سر دا پر اہمیت کس نقصان دے راجی کہ پر تفرد مانے والا یو عالم بم بچ پات نہیں جدا یو تفرد تھا صحیح نو متر مرونو دا حافظ ابن تیمیہ یو واسے فتاوا کے عمر 37 جلدوں کی دا چن مارا والا جوڑا کہ دا دیوان ٹوٹ ڈک نو کتابونه پم بل نه خو یوازې فتاوی 37 جلدونو کې ده سړی حیران شي خدای دا د لیکل څنګه زه اول کال ډیر کتابونه به راوړم لیکلي نه چې بیا مولا عبد الله صاحب تور کول نه داس مرته خار کړل دا بده چې دا نو مې یو مرګ نه دی امان امان ګم نه قوم نه استو نه هغه چې وکړه ته چې دا په زرګونو صفحات دي دا په زرګونو صفحات کې چې موږ کتابونه راځم کې ما ته قاضی دا ټول ته بلاس نه کې معنی سبب مخبولې ده به اصل جس دا وایم چې دا ته دا ټول لیکل سم نه دي کړل کو نو یو تاسو په دا دا ټایپ خونه دی ما ټایپ نه دی فاونټین پن نه صحیح نو وین دا تاس ما دې لیکل کو نو یو تاس کې ما دې رشتي یو دو دستې کاغذ پیر کړو نو چې سار را پاس نو په خیلاس او په دس لاس دوړو باندې د عمل نه به راوځي دې پړې نه کیږي او خړې نه کیږي دا سیرا غونډې کوم بیا راوړم ځان سره الله تعالی دې توفیق به خیر راکړي حافظ ابن تیمیہ دا سړی ګور 45 سال عمر کې وفات شوی ورته سور کار عمر کې 45 سال نو په دې 45 سال کې اوشل کال دا سو په دې علم کو نو 25 سال کې الله تعالی دې اولو کار واستل دارونم دیوبند سورۃ تحریکات دی دنیا کی بزرگونو لکونو مدرسے پر ٹرو دنیا کی دیکھ نہیں بغور سر اس وجہ سے تراتم مگی نہ دو ہفتے مخ کے دمن پھر رسرو دو ہفتے مخ کے آوا تا سنٹر لے میرے گھر تے لو او پس مندا علاقہ دا مانا ما خدا سو دے لے کنے دے نو شریف سے پی نہیں کیا سر اس پہ الزام دے کو کون دا پا والا پانا ما دے مشہور شوی دا بلکہ چارہ ٹیلی فون کوئی چ پانا مرستا صاحب بخاری را روانو نوی تاسو ولدا سکول ما جی به خبر هم دی وای چې خدمت بخاری را روان وره تر سکول باندې به ټول کې هم کوله خو چې تاسو کې خدمت بخاری را روان الله یو نو دې معنا دا چې خدمت بخاری ته تر یو ما دې معنا دا چې خدمت بخاری نه ته جامعۃ البنین یو جامعۃ البنات اه الله ری دنیا کې تیرې دنیا قبل سره ده په هغه ځای کې دو مدرسې جامعۃ البنین او جامعۃ البنات تولما دیوبند فرزندان ابو القلد کی تشکیل گویا جوڑا کھڑے دا او تدبین والے زرا شقت میں بخاری لا نو پٹولا دنیا کی بانی سوتے دا بن دیوبند
لگ زور سر وانا قاسم نانو تی رحمت اللہ علیہ او ددی سڑی فلسفہ دمرا مغلق دا ما بلو دا مناسب سے جناس دو نیو دبرلی مسلک صاحبوں ہو نو ما اغتا ہوئے ما احمدرزا سے اللہ دیو بخی اللہ دیو معافی ہو کی خو ما احمدرزا سے اون بلوی عالم ہو خو ما تاس ورد ما وائی چی دے بریلی ونا خو تاس دعوی پر کردی دن رسمون کے دعوی رستائش رہے نو کوٹ تا خوچی سو کنو میور سی نو عدالت اغتا وقت کی دی عدالت چاہتا وقت کی نو میں تاسو لمبائی دعوی اوکرا من پا کی لگ کمزوری پا دیشو نو بس میں پاہلوی شخصیت بانستاس دعوی ثابت رشو زمون گا کچشو نمورا سے براتوی نتا خطر آگرو ویزوز خان قون والے گرز ما غطے دا خان قون والا خا خلق دے او دوی سر دیر معتقدین او موریدان بھی صحیح او ما غر دی دا سے معتقد وی دی ورطوی را چی دی ورطوی را پاس ہے نو بس ہی را پاس ہے چی دی ورطوی کی نہیں لگ دور سر زکر دا خود احترام رشتے ہی صحیح دا احترام دا خان قون والا ستا دا موریدان دا احترام پر نظر پوری صحیح بلکہ دا بانتا یو خانقا دا نم ناخد اور دیو خانقا دا خدا سے اونچا علاقہ دا نو التا اس کو نا خو آغا وقت کے بعد تو دی خونو بانے دو ابو ٹیمان بے خانقا دا دا غلط سر را را او بے راوڑے التا دا غرق سر چینا وا نور التا او بنے دے نا بے راوڑے نو خون نا باو نا غا بے راوڑے نو نا غا التا خر خشر کرے اندا چی ملمانا ناس تو نو خر خشر کرے نو دا وے ملا سے اونچا تلیا نو دلته یو مورید ته وی بیر تاسو تیری ګره تیری ګن د چت کی کړه سړي دا ګن وی او چت کړي نو دای خو اخی ته خان کا سره وی تو مو بس استاد دا ګن نه دی دا د پیر سه مبارک د خرم مبارک خاصنه مبارک دما ورته مې ورسې د خانقاهون اما د خانقاهون اصلن زمون مور دې د پیر په غاړه سي خانقا دا د بنديانو خانقا صحیح خو مونږ مې پرې خوړل دا برچونی شریف خانقا دا مې د مراسم دي لومبه مرید د برچونی شریف ته هغه وي زما په ایمان کې دوی حصہ د حافظ محمد صدیق برچونی دا رحمت الله علیه نو ما هغه ما د قادری شریف نو ما مانا سیدی رحمت اللہ علیہ وی اگر وی زمان پر ایمان کے دو کسان لوی دخل دے یو شیخ علیہ سے یو حافظ محمد صدیق صاحب بچوں دے رحمہ اللہ علیہ مانا ابو دارا سیدی وی زمان ایمان پر خیدو کے او زمان پر عقیدی معنی بصیرت پیدا کے دو کے تیرے دو شخصیات اگر لوی دخل دے زمان پر ایمان و اسلام بصیرت پیدا شد تو شیخ علیہ سے دو وجہ دا حافظ محمد صدیق صاحب بچوں دی شیخ نمائی اغا ما بریلی اتلات زمون نه دی مرګری مسلمانان څخه کافر کو نه دی خو ما بعد دوی د دې زمون د مسلک خلق مو تعلق نه ساتي صحیح نو ما هغه هغه استاد سره نو جوان دی وکیل دی خو دی لوی خانقا سره د دوی خانقا د سجادان شین سره دی صحیح مراسم سره ډېر قوي ولاړ په دا کنټینر مو سره هم شانت ولاړ تاسو به اوس کار کې راشه نو جوان وړوړې کې ده نو نوران سے دیو نے دے ما ہوئے کر دی دے وکیل دے صحیح تو بیا تا تحقیق کرے تو تا قصدن نور نہ خان زری کرے خان تھا نو مور تے ما وکیل سے ما احمد رضا خان سے او بلو عالم ہو خو ما دا خواجہ پیر مہربانی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تا ما دی بے عالم دے ٹھیک او ما دا مولانا سے بزرگ دل خانقاہ تا وی دے کتابونی یو سٹ راکھ وی قاضی سے قسم دے ما وی یو سبحا سلو زلو کا تصار ریٹ خلاف اس مایا ڈیم دے فلسفی دے پیر مریشا سے میں ڈیم لوی عالم نے میں دا آدھی تا تے زم گورو نور دا ناس دے چیر بھی شد خبر کولاو شی خود دا دوم رلوی فلسفی عالم آغوی پا ختم نبوت زما بصیرت علا پیدا شو چی دا مولانا قاسم نانو تی تحضیر الناس میں مکتا زما په خپل بوت باندې بصیرت او عقیده پیدا شو چې قاسم نانوتوی تحذیر الناس مه وکړ او مولا قاسم نانوتوی وفات شو د 49 سال پورې ځوان ځوان سره او چې خدای چا نکار اخلي څومره لوی نوم دی دنیا په آباد شو پتی سړي کنه لږ دوه سره وای نه دی وبن څه دا هم دلې هندستان کې دی هم دلې اوس موږ دکی کې لاړو نن تا طالبان نارې والے سرفراز او سر بلند سر Sir, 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 sir.
سر بکف سر بلند دیوبند چه کوم ځای ته ځي هم دا ناره یې سر بکف سر بلند دیوبند ده اوس دیوبند خو یو ورکوټه باندې ټاون لو دیوبند دیوبند څخه چا ده وځي تاسو نن نن ته عزتمن غیرتمن دیوبند دیوبند نو محترم ورونو بیا امام بخاری رحمت الله علیه د دې کتاب دا صحیح البخاری د دې یو درې سلور نسخې دي یو نسخه خو دغه مشهوره ده چې متداوله ده چې دا محمد ابن یوسف الفراوری والا نسخه ده او دا ډېره متداوله ده خو دوه نسخې نورې دي یو د طلحه بن درې یو د طلحه بن منصور یو د حماد بن شاکر یو د معقل بن یسار او تاسو ته بله خبره وکړم چې معقل بن یسار لوی محدث دی امام بخاری نه دا بخاری ټول لیکل دی او حماد بن شاکر دا لوی محدث دی او د امام بخاری نه دا بخاری ټول لیکل دی او دا دوه حنفی علما دي دا دوه حنفی علما دي بیا دغه امام بخاری کتاب کې ثلاثیات دی سلیمش سورہ یعنی د په سند کې د داود رسول پاک صلی الله علیه وسلم په میاشت کې بعض اوقات وراو یان وی کله شپږ وی کله پنځه وی کله سلور وی خو سلیر شي حدیث داسې دي چې د داود رسول پاک په میاشت کې صرف درې درې راو یان دي نو د په خپل هغه په ثلاثیات وی دا سور دی سلیر شي او په دې کې شل دنه تلګړې وی په هغه سند چې پاره کې یو راوی مکی ابن ابراهیم دی بل پکې ضحاک ابن مفرد ابو عاصم ابن نبیل دی او درې پکې د امام ظفر شاګرد د غروان د دوه امام حنیفه شاګردان دی خبره تاسو زین کې راځي نو بهر تقدیر عرض مې کول تاسو خدمت کې چې امام بخاری رحمت الله علیه دا کتاب دا تقریبا په شپاړس کال کې مکمل کړ سورہ کال کې پشپارس کانا کی مکمل کو او چی مکمل کو نو دا مختلف و بلاد و علماء و بانده اروان دیکو او طول دا دی تعریف و سنا و کلا دا دین اولان دی دا علماء و اجماعی فیصل داوا چی اصف قل کتور بعد کتاب اللہ الموتا لیل امام مالک ابن انس دا کتاب اللہ نبار طول نسائی کتاب دی موتا د امام مالک خو چې کله امام بخاری دا کتاب ولیکو نو جمهور مسلک دا شه دا اصح الکتب بعد کتاب الله دی اگر چې امام حاکم هغه وي اصح الکتب دا کتاب د امام مسلم دی دا کتاب دی امام مسلم دی خو جمهور وي اصح الکتب کتاب د امام بخاری دی کتاب د امام بخاری دی رحمه الله یو عالم اغه وای چې تنازع قوم فی بخاری و مسلمی لدی فقالوا ای زین یقدم فقلت لقد فاق البخاری صحه كما فاق فی حسن الصناعه مسلم چې سوال ما او زما په نس نزا او په بحث یو ته چې کتاب د بخاری صح دی کې کتاب د امام مسلم وی چې ته فیصله وکا مې ما ورته وی چې دواړه دی لقد فاق البخاری صحه د صحت په اعتبار د امام بخاری کتاب دا اعلی ترین دی کما فقه فی حسن الصناعه مسلمو خو د ترتیب په اعتبار باندې د امام مسلم کتاب دا د ټول نه اصح کتاب دی نو بس په اصل اوشن جګړې به ختمو جګړې به پیدا کړو نه جګړې به ختمو کو پیدا کړو جګړې به ختمو نو ماته ستوې چې ما بونی پر عبد الله له خپل بچی حماد چا حماد تشل وصیتونه وکړه نو یو وصیت ورته وکړه وی ایاک ور مناظرات مناظرې به بچې نه کې مناظرې به نه کې ځکه وی مناظره کې ډیر کمتر د مناظر مقصد دی چې حق دې ثابت شي او باطل دې زایل شي دا ډیر کمتر دی هغه ورته بابا سي را دی پکې وی اکثر مناظرین د هغه مقصد دی چې زما یو نوم شي او یو ډله به پیدا شي چې نوم شي نو ستدا دین کې چې مناظرې په دې نام باندې کی دا خیر کار دی کنه د شر کار دی نه ورته بابا نو تا هم مناظرې کولې تا ورته حماد زچرې چا په ځینې تل مناظرې دا او چې عثمان کوسی تر هغه مې ور سره سره کړې وې او قاضي ابو یوسف رحمت الله علیه چې استاد سے بکله مناظر شروع کړه استاد سے نمون به خطر چې د باندې سوره بول دل دې دا مناظره کوي او چې کله او به
حالت بدی دنیو د مقابل شپاغه به یو فلی راخلی اکبر به چوبړه لکه ابو حنیفه سره بچا بحث کوي امام مالک ونه سړی مان کافی کوي لو کر لما کفیا ز ساری ته یج علیها فاما لج علیها دا قوت استدلال او برهان دور مضبوطو وکدار لرگی برجای نه تن دا ولاړه دا وکاغه موقف پر کړی چې دا لرگی نه دا سر زر دی نو په دلیل دي چې لرگی کول نه شه په دلیل به تاسو ته ټول چې دا سر زر لو کر لما کفیا ز ساری ته یج علیها فاما لج علیها دا مضبوط قوت استدلال قاضی ابو یوسف وای چې نه مقابل باندې بخلی راتلی او چې کله به امام ته پته ولګیدا چې اوس دا سړی ډیفیټ کیږي سکی ډیفیټ کی شکست خوري نو امام سے په فورن به مونږ وکړو چې روستا سے ورنګ بزړ شو دا سبا دا سی بورې دی دا ان بیا بیا هغه مقابل ته وي ونو خو بس مسله واضح ته عالم سړی ته په یو سوال پوهیږي بس دا بس صرف یو علمی بحث وو نور خو ته مسله باندې پوهیږي هغه به ووایي چې اوس دې بس ما ته وایي چې پاسا دا په کوم کې نه دی نو بس امام سره رحمت الله علیه ورته وي خو خو ته عالم سړی دا مسله ټول تا ته معلومه ده صحیح نو وی مو ورته حضرت پتا باندې دا لفظ راشي چې دا هغه دیفیټ کیږي او شکست کیږي نو پتا لفظ راشي او ته بیا خبره مخکې کې نه بس کوشش کې دا خطر وی عالم خو دې زه نه غواړم چې دا مو په نن کې دی عالم تصدیق شي چې دا عوام په نظر کې یو عالم زه ځکه دې سره وی علم سره لیکي او دې سره دین سره لیکي اوس مرګر له کوزان به سوچ کوم چې موږ ټول راځو سوچ پتا نه محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې اوس امام بخاری رحمت الله علیه دا اغنا دا کتاب ڈائریکٹ غسته ده 9000 علماء زکه چې کوم ځای به ته نو د ټول علاقه علماء براجم او امام بخاری باندې تسلل تیرولې نو دا ټول بخاری سرد الحدیث په کوه تا نو سور علماء ڈائریکٹ بلا واسطه امام بخاری نه 9000 علماء د مکی د مدینه د مصر د بصری د کوفه د عراق د شام د افغانستان د ایران د سنټرل ایشیا دا ټول علماء 9000 علماء دا کتاب ذکر کړی په حدیث صحیح مجرد کې صرف صحیح کې دا ډومبنه کتاب دی دین مکی کتاب د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه مسند کتاب د امام شافعی رحمت الله علیه کتاب الرساله کتاب د امام مالک موطا د امام مالک کتاب د امام محمد کتاب الاثار او موطا د امام محمد نو دا په صحیح مجرد کې نه و هغه کې آثار د صحابه هم دي آثار د تابعین هم دي خو په مرفوع صحیح حدیث کې دا ډون بنې کتاب د چ مدون شوی دی او امام بخاری رحمت الله علیه مکررات دی ورسره شمار کې نو تعداد دے حافظ ابن حجر وئی 7397 رول حدیث پر کسو رہ دی 7397 حکم مکررات دے رہے کی چکہ دیکھو یو حدیث مختلف و ابواب کے لئے ترجمہ طلباب دے اس بات تفارہ نتل گئی لیکن یو حدیث تیرے سال ابن سعد الساعدی دیچا سحل ابن سعد الساعدی رضی اللہ تعالی یو حدیث کے مشروع دے اکثر علماء تیار دے چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته زنانه راړه او ورته وی وی ان کان لک فی حاجه یعنی چې کته ما سره نکاح کې نبی علیہ السلام ته وی کته ما سره نو نبی علیہ السلام په خپل خوا خو نکاح نه کوله خو کله په وای باندې چې حکم براله نکاح به وکړو چې حکم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته معذرت وکړه فلم ما ولت مدبرتن چې دا پشاش نو یو صحابی ناش نانو بھی جی پتہ نشتے دا بی بی صرف تاس طرح نکاح کور گواڑی کا نکاح کور گواڑی نو کا نکاح کور گواڑی زمان میرا دادا صحیح اور اس بین گیرے چھے ضرورتی میں شرکار ہوتا ہوں اس لیے اب یاو میرا دائی نو سا ارتا ملگیری آڈوں بھائی دیکھتے رہا اس کے دوے مسئل لگے خبار دادی اصحابی خوزوان وی جی کا دا نکاح کئی مزوم دوادو تقاضائی نرم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا بی بی واپس را وځه نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته بی بی کستانې کاز بل چا سره هغه بی بی ما ته خوشی اعتراض نشته چې ته زما ولې کیږې زما نکاح کې دې نو لوی سعادت بنسته دې نو وځه چې تیار نه هغه صحابي دې زکار خوش
تو اس داسې وکړه چې کور ته لاړ شه مہر د پاره څه پیسې راوړه هغه ورته وي چې زما کور یې زمو جومات کې دېره یم وایي ما سره خو څه شی نشته د نبي علیه الصلات وسلام ورته ووي وایي تا سره هېڅ شی نشته د هغه وی چې ما سره سوای د دې لنګ نه سکاره په خاص مال کې به لنګ اچو وایي د دې لنګ نه او د پورته صدر نه علاوه ما سره پر جوړو نشته دیکھ ٹول عمر تیروں نبی علیہ السلام اور تیل تمس اور خاتم من حدید کہ تو اس پر یہ سوالے در کریں اللہ چل صلی اللہ علیہ وسلم نہ غرا اڑا یہ تو سوالے ہے کہ تو اس پر یہ سوالے در سرے نہ وین جی اس شینیش تا سجی اس شینیش تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور تیل مکہ شے میں قران تے قران سے سیر تے یاد دی وی جی سورۃ کذا و کذا فلانے فلانے سورۃ را تے یاد دے وی زوج تو کہا ما کمل قران دا تا سره کوم قران چې دی هغه دې تزویج وکړو اوس دا تل دوه درې مسلې اختلافي پیدا شي دوه درې مسلې یو اختلافي مسله خدا پیدا شو چې مہر دا د اوس په نسولې هم کې دی چې دې بدې وي پی سي سورب هغه زمانه کې ورسو بيځوي د زور سره رسول پاک زمانه کې ورسو په نسولې زو پی سي بدې وي پی سي ها دې نه وم کړی نو دی وی پی سی سولے وی نبی علیہ السلام ورته تمی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې مہر کې یو فل سم کافی دی چې یو پیسہ کې خدا نو دام کافی دی خو باقی هم سره سوی معتد به شی بکار دی قابل اعتبار شی بکار دی نو اس قابل اعتبار پر سورہ نے مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې قابل اعتبار به وی کم از کم سلور درهم یا داغه د مساوی قیمت یو قیمتي شی او استدلال کئی وی یو روایت پانے استدلال کئی چی دے صحابی خرص کے یو ڈال ڈال پہ جنا جنگ کی استعمالی یو ڈال بے اربعات دراہم پسلور در ہم انو باندے صحیح پسلور در ہم انو باندے انو بیاور پسی روایت کی دی چی نکاح با کے لپا یو ڈال باندے ہوں یعنی مار کے بچے پدیشا ڈال میں مماری کا مطلعہ تحدیدوں کو کہ بس سلور دیر ہم کم از کم پکار دی زیادی عرض ہو رہی تھی امام بوانی فرمہ اللہ علیہ فرمائی لا مہر اقل من عشر دراہم امام تحاوی ابو حریر حدیث نقل کر رہے چھے دے لسو دیر ہم انہ کم مہر نشتا دا معتد بھی دے و تائید و سپورٹ چھے وہ استاسو مذہب دے چھے لاز دا غلب دے لسو دیر ہم انہ پا کم شیط تافے کی نکٹ کی لالی سے اعتبار اس کے طوال آکے اس جا کہ آگئے پڑھا کلسا بتی کٹ کے گلاس بتی کٹ کے اس قوم نے کہ بس یہ دو پڑا قبر ان کی وجہ سے بکا اب خوا بخال کو سفیان کی پٹرول بیا بیا تے پتنگان دے اس تے دس سفیان کی بھیج دے نہ بھیج دے ہاں انا اس بیا کے پٹرول یا بیا باڈی ہی پہ بس تے نو کو چا سفیا کے پٹے کنے بابے تم لاس کٹ دو شیطا دے بان کتا دے مشتا قابل اعتبار شیخ کار دے نا غلص درہم دے امام رحمتہ اللہ علیہ فرمایا قبار تقدیر دا حدیث یو دو مسئلہ اختلافی پکی داشوا چی آیا ما تا گورے وردے ہوئی زوج تو کار ما حکم الى القرآن شافی سے بحمد اللہ حبر امام مالک دری وانوئی دا با بدلی دا دابا سر بدلی دا یعنی تا سر میں نکاہ دا دی خزی ہو کد قرآن دا دغی سورتون پا بدل ناغی ہوئی دینا معلوم شوا چی اجرت پا تعلیم القرآن بانے جائز دے صحیح اور امام سے اصل مذہب دارے چھے کم شے عبادت محسوب کی کہ پہلے مانے وزرت اغسطن حرام دی پہ امامت بانے وزرت اغسطن دے امام سے پنیس حرام دی پہ آزان بانے وزرت اغسطن دے امام سے پنیس حرام دی پہ درس حدیث بانے وزرت اغسطن دیکھتا ہے عبادت دی پہ درس تفسیر بانے وزرت اغسطن وہی کرنا دا حفظ پہ خودر بانے وزرت اغسطن دا حرام دی پہ فقہ اصول فقہ دیکھتا ہے طول علوم عملیہ دی نا عبادت تو دے امام سے بس دے مذہب دے چھے پتے باندے پیسے غصت دا حرام دی شکر ادا کوئی دے امام محمد دا قاضی ابو یوسف کہنے مریان ہو بیڑا ور کوا ادی امامان ہم بیڑا ور کوا دا مدرسان ہم بیڑا ور کوا نا غی فتوہ ور کرا چھے دا جائز دی اللہ ینسد دا باب التعلیم و تعلم دا دا تعلیم و تعلم دا امامت تدریس و تحفیظ دا لار بند نشی کنی بیا با تا پٹی کی گوٹ کے خلقو دا قرآن یادے تب بیا غوان سرے کتن تب خلقو دا امامت کی نا
هغه وی دا په دین ټول ځای شي لاله ایم صدر خو زما غي سره دوه سره اتفاق نشته زما اتفاق که صاحب اله سره څه څه مرجح دی لمزه په حنفي مرجح دی هغه وی په دې عبادتو باندې باید چې کله چا سره عقد کې چې امامت وکوم امامت به خدای د پاره کوم خو زه خو به بند یم د دې امامت د پاره زما ټول وخت به د امامت کې بند وي کله به بند وي لږ زور سره ټول وخت به مې د امامت کې بند وي نو ما له به د دې وخت څه عوض را کړي صحیح الله عمر غناني هغه ورته اجرت الاحتباس وایي چې دا د وخت بدل دی د عبادت بدل نه دی دا د وخت بدل دی او د عبادت بدل نه دی نو اصل حنفیه هغه بیا له دې نه جواز لپاره دوه طریقې خپلې یو طریقې خو یې دا خپلې چې ما عقد کوم مطالبه کوم خلق په خپل ځی عقل دی چې ته ورته امامت کې نه پدې نه کوئی دا مار دی به خاورې خپل دې بس کړې صحیح چې ته ورته تدریس کې نه پدې نه کوئی دې بس کړې نو وای هغه ته پرې دې چای تا رسره کوي چې دا خدشات په کې پاتې نشي نو هغه وي بیا هغه حضرت ته معصوم کیږي ځکه په حضرت کې یو شرط دا دی چې دې مال وي دې بس مال وي دې شرط په کې دا متقوم وي سبا متقوم بای او درې شرط په بګی دا وی چې دا به شرط شوی وي په عقد کې تاسو شرط چې او سلور شرط په کې دا معلوم مقدر وي تاسو دا ما کتاب لري دا مسلې په دې کې دي چې دا معلوم مقدر وي او چې تا و نه وسته او هغه د لدر کوي نو بیا علما فرمایي دا اجرت نه دی هر جزاء او احسان الا الاحسان دا غیر تر احسان کې غیر تر احسان دی دای سره احسان کې قران ورته کې ای تاسو له احسان کې څه پیسې دانې درته کې دای سره احسان کې حدیث ورته کې ای تاسو له احسان کې څه پیسې دانې درته کې نو دا د احسان بدل په احسان دا حضرت نه دی لہذا حکم ورته متوجي کیږي او دوی دو په خپل میچ دا کار نه کړ په ځو بیا دا څه وکړ چې زه پکې یو هیله پیدا کړم څنګه دې حنفیت کې ډېر پوښ باندې صحیح نو زه به بیا یو هیله پیدا کړم بلکه دلته هم چې ورته هیله پیدا کول اره چې ما تدریس باندې چې پیسې نه راته کوم ځای به بعض اوقات به یو کال کې داسې وشي چې مدرسې کې به تدریس یو تدریس پکو نو هغه به ویږي اشکال شریف به جلالین به بیزایی به هدایه به شرط قائد به نو ما شرط قائد هم من وجه عملی دی من وجه عالی دی من وجه عالی دی او من وجه عملی دی صحیح کوم ولا ما چې لو علم کلام د تخته هغه دا دا عملي دا علي دي بس صرف ته نه ولا صحیح شو من دې ته پر ځای دا مې وګوره من دې په پر ځای صحیح اي عملي کې ولا دخل نه ورته خبر دې کې راځه نو ما ورته ما نه زب ور سره الحمدلله وا يا امير زاهد ما صحیح شو تنخوا به زب باغي اخلم تنخوا به زب په امير زاهد به اخلم يا الحمدلله اخلم يا قاضي مبارک اخلم یا په تصریح خلل زه په دې کتابونو باندې تنخوا سوره وا زما غټه تنخوا وا زه هیڅ پیتو روپای وا سوره وا پیتو روپای وا خو سپلای هغه وخت په 200 روپای کې دی سپلای په 200 کې دی په 200 روپای ته مونږ یو وزیدو بوډا بابا او زمیدار به کوله قلب به کوله په جمعه کې نماز ګر مانځنه باندې یو راغلو ستاسو سره پروتو یو کس ورته کاکا تاسو خبر شي سوره ګرانی رانه سو هغه ورته څنګه سره دې پوښي سګرانی رالا وی ارس ګران شو په ارس هغه یو ته په الله کا په ګرانه پوښي نو په محله کې او چمیار بابا او د زمیدارو سپلای جوړ کړي د زمیدارو په ځوان دی ومن سپلای کې تاسو نن د علاقې دې دي په دې کې وی یو کړی مضبوطه او مضبوطه سرمنی او سرمن بداس او پوره ومنه په ماته ده نه دې په خاطر مټو په خاورو بلاوی سرمنی سکار نو ناډېر مشهور حسین د مونږ د لاهور نا کو وی وی ما کو په خام دې تا بابا نن ورسته وی په خو به مګر من غنن ورک نه ولا سپلای جوړ کړی وی خپل هم من غنن ورک سپلای جوړ کړی دې زو په دا دا اکنامکس د دلا سي چې دی اوس موږ او ارت ګران شو غوړی بازار کې ګران شو پلانې نو ته غنم غټه کنه غټه رزور سره نو د کم قدر وړي چې د کم قدر په غنو باندې دین وړاندې کېدل اوس تقریبا امشان نه بنتي خبر دې کړل دا ګوره دې میکائیل کنټرول دې تل څه کنټرول دې میکائیل دې ګوره دا ورکونه ورکونه خو بنیادی مسله دا چې زمون تعیشات زیات شي
صحیح البساطه من الايمان نبی علیہ الصلات والسلام فرمائے دے ایمان علامت ساده جوانتی رو فمونگا ساده چرتی رو دیرو من گوت دو کس ما چرتای دے پک پرتی دے کس ما جیم دی پرتی او دارے پک دا وہ ای مرسل انسان دی مرسل دا شی وی لگ دان دے مرسل پلان دی دی ب ب ب ب ب اسی تو چرتی دی ما بیگام روڑا نہ کھولے لیکن وقت رال خوب رال رات بیان نو کر تنو خار بس نو نہ خار نہ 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 صاحب رات نہ وقت رات نو چران سر رہا نے تا ویدن مل مان کو مڈیر سے وی بیٹھ ڈک تے میں سار کو سر ملا رہے گا خو میں جوز میں کٹ تو دار سم سر رہا نے تا وی گی نو بس داڑ مو دشو نو خوراک بنو کڑے اگر نو خار ور ڈیر وی ڈوڑے میں سر رہا نو نو خوراک سحر وقت راو مت نو خوراک بنو کڑے نو لاڑ ملتا پڑا کی کہ میں دو گھنٹے بیانو کو اگر بھی چے میں چے نس نو بس باہر راو تو خود دا بدن بتر سو راخ کی نو جی دی عمر نو ترا نس دی شو نو دی میں دے رات وی ویر دور جاتے ہم کھا لے سر نو خلاے نا قوم یے کر اس قوم کم اس کم سے واڑ نو ما دی واڑ تا وے ار واڑ میں دے اصل اندر زمین میں دے بخ کیو تاسو مر بیل چې کوم راغلی کوم چې موټر کیو ما غي ته ټلیفون وکړ چې یو داس ځای کې ورګي جوړ کړه کته مونږ کو یو او تور چې سره ته نور او چې ډوډا کې چې ته میرا شي نو دی بس په ځای کې ورته نو دی هغه وشو ما نو ما به چې ته نور او چې ډوډا او سره اچھا نو بس دی چې په هغه ډول ته نور نه ګرم ډوډا را واست بس هم زړه نور نه وړه لا نو خبره تک بشو ال بزاله ته مې درتي ساده ژوند کې تکلیف نشته نو خو په وخه لګی دا او نو په تکلیف او ګوره دا د سیاحت ته فارم ډیر پښې سیاحت ته فارم هم ډیر پښې اول دا چټنه دا مچ کی چې وګړي بیا خو وته نه دوه نو پس ځوان ساده کې یو بازار د منل ایمان اوس دا مقررات کې تنه لري کې نو بیا د امام بخاری ټول روایت دی 2602 سورہ 2000 کے مطلب حدیث دسان ابن سعیدی دا امام بخاری پر خپل کتاب کے 29 بار نقل کرے رہے سورۃ ادا یہ حدیث کو تاس طور تے مشہور دے انما الاعمال بالنیات ددی الفاظ مختلف تے مختلف و حدیث کی دے امام بخاری پر کتاب کی دے وزن نقل کرے رہے نو حدیث یو دے وزن نقل کرے او وانش مار دے نمبر 29 بار نقل کرے دے نو پونت اس باندې شمار دین چې دا ټول شمار نو کې نو 7000 څه دي او چې دا مقررات ته حذف کې نو 2602 دي محترم ورو دته د کتاب درجه تلقته الامه بالقبول دا سه قبولیت بل یو کتاب ته نه ملاو لکه کوم قبولیت چې امام بخاری دی کتاب ته ملاو دي دا علامه اسماعیل درجانی د چا دا شعرونه چې مې وی دی وی د شپې و دوم نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مې خوب کې وکړ نو ما ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چې ها درجانی او را تقرا کتابی وی درجانی ته زما کتاب نه وای درجانی ته زما کتاب نه وای نو ما وی چې زه خو هر سار موږ په قران کریم تلاوت کوم وی ما ته یو کتاب ولا اخو د خدای کتاب دی زخپل کتاب نه ده نه ما ته تاسو ته و ما هو کتاب کې رسول الله جس تاسو کوم کتاب دی نه ما ته ال جامع صحیح د محمد ابن اسماعیل البخاری دا د امام بخاری جامع صحیح دا زما کتاب دی نو دې دان الله تعالی دا قبولیت ور کړی دی اوس خبر دې را ودوم نه امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دا کتاب شروع کړی دی کیف کر ما خامزان سلطان نو بس زوم لک ساعت اخلا ها ما دیگه تو کې لاړ هغه دې ته معاف تبدیلی بلا امام بخاری کتاب شروع کرے کہ فکر بدغ الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکر در دین اساس و دنیا سے شدی وحیدا نو در شروع کرے در وحینا کہ فکر بدغ الوحی وہ یو چلے موسر کرے دے امام بخاری دی رجی بس رڑے دے نو موسر یو چل کرے دے بابی لکھلے کہ فکر بدغ الوحی الى رسول اللہ خودم بنے حدیث رہ بدغ الوحی نرے اور اگر بیر نمبر حدیث دے حالانکہ دے خودے وفادار سڑے دے چکتا خبر ہو کی اگه باندې ټینګ مداړي لکه زمو په شان نه چې په زمو ټکی لس لس سره بد دی یو پښتون نه چاته پوزو مې ستامر سره ډیر ښه
نو لس کاله بعد بیا ورسره میلاو شو چې دا سره دېرش کاله ناپه ورته دا ما ته لس کاله مخکې هم دېرش کاله ویلې یار زه پښتون ژبه خو نشم بندولی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خو ډېر ملتزم سړی دی دی خو ژبه نه بدلوي. نو چې وعده وکړه چې وحی څنګه شروع شوه یعنی حدیث به دا هغې راړم خو حدیث راوړی دی نه ملامال بنیا اخو وحی دا خو بدل وحی خو نه ده. نو جواب یې دا دی چې امام بخاری هېڅ خلاف نه دی کړی یو خو دا وحی ده څه شی ده نو د وحی بدل وحی سره مناسبت دی خو وحی شروع شوه طبیعي ان ملامال بنیا کوم حضور بنا دی صلی اللہ علیہ وسلم. اور دویمہ دا چھے دا مقصد نوڑا دے دا تمہید دے دا مقصد نوڑا دے دا تمہید دے چھے امام بخاری دا دور حدیث تو رباو تزین کی دا اشئی چھے دا گوئے مرزاہد ندے دا تصویح و شرچ عملیم ندا دا صرف بائیو میزان صرفم ندے دا کافیہ و شرجامیم ندا دا حدیث دی اور دا علم دے اور دا عبادت دے اور عبادت کی اخلاصی نیت شرط دے صحیح شرط دے نو که زده که بخاری او اراده دیده ای چه سکول که بسیرف ماستر که گم یا با بجومات کی امام که گم یا با پوچ کی خفی خدیم که گم تا شرکی خفی ریده شرکی خفی ریده آن بچه که زده بخاری زده کن چه خدای خوش آنه شده زده بخاری زده کن چه رسول پاک خوش آنه شده زده بخاری زده کن چه پا دین بانه پوش آنه شده. نو ردی وجه امام بخاری رون بنای در حدیث نقل کرد که فکانا بد الوحیمه و کتاب دست رو لکلی اصول الحدیث و درس البخاری فتحان و ختمان و درس البخاری فتح و رانس بلتیه کتاب این خیلی کرده دی مای سنگا و بس طول مولای چه ختم بخاری کی اغیاد کی ایسی ختم بخاری کی نوی اس طول مولای نوی شیخ و لیسان نیز ختم بخاری کی بس استاری کتاب آغا تخریات کی بیان تا بیان کی مایدی رو خبر لیگلی بیم دلی بارده دی درس البخاری فتحاً و ختماً میڈم بنے حدیث میں مشرح لکھ لیا کہ رنے حدیث کہ علماء تا آسان رشی نموترم رونو عرض بکول تاس خدمت تاس رشتا حجیت حدیث کے نشتا چا سرشتا تاس رشتا او دریائی تو روایت عربی کی شدی اخوام تاس رشتا بھائی کمی اخوام حجیت حدیث نے تو تا عالم سڑے گا نا اپنے علمی کتاب گائی بھی نا دی نو بار تو دیکھ عرض میں کو استاس خدمت کی ما کو سال تو ہوئے ما یو خولیان صاحبان خدای تو گو رہے پٹکے ہوئے سجدہ جالی دارے ٹوپے چنے مولیان رو بسر مدیس ہوں گا سلو کن تاری جالا دے بسر ایک ہے اسے تو مولیان سڑے پا پٹکی خخ کاری دا عزت دے دا عزت دے او دویم دا چی کتاب گو رہے آگا نا چی کم مدرسہ کے وائی پاک ہو تو تن خاخ دے نا نور کتاب نہ گورا سکو مطالعہ دا خپل مذہب جو رہی مطالعہ دا خپل مزاج جو رہی دا نفس کے دیو زر ٹیٹ کو نغزور پسڑی رازی ہوتی ہو میں اشدہ مینہ تو روزانا مطالعہ کوا بس جدہ تا کرا پتا ہو لگی پریدی مینہ نو دے پہ دلہ منہ حصہ ٹیٹ کی کیا با خوشحالی کیوں پدیشی تھی کتاب گو رہی نو کتاب گو رہی شاہ اللہ تعالیٰ ستاس و باطن دل نور علمی نے ڈھنگی او بیا چې کوم مسله ده کوئی نو کوشش کوئی چې پایا عمل کوئی چې فقیهان جوړ شي صحیح امام ابو یوسف ته امام ابو حنیفه وای وی ابو یوسف سوره چې دې علم له ټول ځان نی ور کړي دې خپل بعض هم تعالی در کی صحیح وی اعط العلم کلک یوتیک بعضا ته دې علم له خپل ټول ځان ور کړي دې بس یې ستاره ده صدا له کومه وخت ورو ټکړه کوي ته نو موږ ورو لیک ځان نور کو نه وسره اندرہ کی رہا ہے ناظرزانو آج میں کو استاس خدمت کی کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہ فکانا بد الوحی ورپسی تو بد الوحی احادیث نقل کری دی یا پسی راغلے دے پا کتاب الایمان بانے ذکر ایمان دا اساسی شیئر ہے صحیح اور کتاب الایمان بے ورپسی کتاب العلم او داغی فضیلت ذکر کرے دے بے راغلے کتاب الطہارت تا بے کتاب الصلاة تا بے داغلے صوم زکاة حج داغی نباد راغلے نکاة تا او داغی نباد داس راغلے معاملات ہوتا بیوغ ہوتا بین الاقوام او آخر کی بے راغلے دے عقائد ہوتا نو شروع آغل دا دبت روحی نباد پا ایمان کری دا او دل تے بیا عقائد مفصلا ذکر کری دی چی کل سڑے پا دی غلط فیمائی کی چی زمان ایمان شتا و عقیدہ دا سے خپل کی چی اغد ایمان سر تصادم لری و ما یومن اکثرم باللہ و ایمان اللہ و هم مشرکو یعنی دے داولا نہیں چی ایمان باللہ مشتا خودیر شرک یا کم از کم دبیدات ارتقال کری
دزیب و زولان ارتکاب کئی نہ محترم رونو عرض میں کو دتا سو خدمت کی جو اس امام بخاری رحمت اللہ علیہ فدے اخر کی دا سے ابواب راوڑی دی چپا کے دے فرق و زائغہ و تسکرہ دا اس پر فرق و زائغہ و کی یو زائغہ فرقہ دا معتزلہ آگئی دا وزن العمال قائل ندی آگئی وزن العمال دا ٹیکنیکل ٹرم دے مراد دے جسٹس او انصاف یعنی خدای چی وی اعمال با وزن کم یا اعمال با تلرشی معنی دار کی انصاف با کم معنی دار ذکر میزان دا انصاف علامت گرنش میزان دا انصاف پا دی کورسونو باندے عدالتونو باندے دی باندے دا میزان جوڑی پا دا میزان صرف پر آئے دوگان پر سیدن بستا سو اشنارو بارو پشان گوڑی پیدو اشنارو جی گوڑا کری اشنارو جی من اس بازار راتن دے مرگر کو پامے کے پیدا دے تو شیر دو گانا نے دیو گانا تو دل مارا تے دو کم دل تما دا دو خلق میں تو امریکہ کو ہے چھ مو تنی چار سالے تا شب قدر تھا اب خلق دور مالدار دی دار سڑی پکوڑ کے کارخانہ ہمارا اس کارخانہ دو کم دی دل تے کہ میں دا دی گڑ تو منگل تو براؤن شوگر کو ہمارا شب براؤن شوگر جڑائی دا دتو والا ویڈیو میڈیو کڑا براؤن شوگر دا پورا فابریکہ ایک بار دا بھانے جو کہ فابریکا ہوئی میدا پورا میدا پورا فابریکا ہے کر پورا پورا پروسیس دا شی تی لی گی ابیا نان تا نرا اتری نہ می یو چکر اوتے می چت نو تو یو چکر اوس اور اور می اوس تا ڈرائیور کالے بند راوا اوس تا نو چرا اوت نہ رہی تم گلی من دا چکر چکر گڑا اوس تا نورا والی جی میں نہ کس دا میدا می مد سر دتا مو کھولا نو دی وے پیسے نور تو زکا امریکہ کے در خیراتی شیف تصور نشتا ان تک بالفرض پیٹرول پمپ کے پیٹرول دیوا چو او تابا لے پیسے را لے لس ڈالر او یو پیسا یا در باندے را لے نہ ڈالر انا نان میں پیسے نہ نو خدا امکان شتا جتا تبا گا پیسا پری دی او نہ دا امکان شتا چاہ بدرا پیسے ہی سارے کسی دکھا تو دین ایری گی وی دا سړی قانون ته بو نیشته بنا کړی دا پیسې را نه کړی دا بیا دا خو پیسې بیا وایې ست خلاصې کوم نیولې دې نه غي نه پیسې تا نه اشاره ای او نه تا ته پیسې پرې دي صحیح چې ته ال تو ولاړې لس ډالر په سړې راو بس چې کې دا سلا سوې کې نو سیو پیسې کوم ځای وره صحیح نو مونږ مسلمانان زموږ کلچر دې یا ایون د هندستان هندوانو سکانو چې ته ولاړې او امریکہ نے دغه سے کنفیوز شي نه دغه د څه پیسې یو سره ورو پیدا والا صحیح نه امریکہ نے بتان د پوس ار یو شور یعنی ته یقینا دا ماته مستر کی زور تا دا مستر کو سلو بیا بیا سره کی صحیح ان اگر دا تصور نشته ار یو شور ا پیسې تا لا مفت ما لا مفت را کړو دا دا مفت بیا سلو بیا بیا کی سل ډالر ورا کی سل ډالر دا ما سره پر مرګر راغلی نه نو وی وی دا حرم کی حرم کی وے ما خلا ڈالر دی بدل کری کسر کا سرا ابھی انو نشتا نمو اور اور کسر نوٹ میں دا وال نہ جے بدل کر نہ جرا رہا ہوتن تا ما تے اثر ریا رکھنا ما سے نہ وی نہ دا ما کر دو تیر میں نہ اپ دو دا نہ کر نو وی کم دا واس لے ما چے واپس ان کے دا رش نہ کو بھی اغولی ما دل تے ریال پسل دے ان تے بدل ضرب ور کے پیو لا کے میں تو حسن ریال ہے دی تو یو ریال چلیو نہ کو نیو پلا کے ثواب دے درہ بھئیو لاکھ کے بیا ذرہ بور کے نال دو میں حسن نہ کر ریال ہے رہا کے بنا برا تو مکٹ کے رہو اشتے مزا زور اشتے دائے دے ہوا ہے اگر سیریس سے کیلئے واقعی دے برا حسن نہ کر حسن نہ کر ریال ہے بہت کم گاڑی لاتا ہے نموترم ورنو عرض میں کو رتا سے خدمت کی خبرہ نور الدون نماز مجگر مجھ بیا وقت میں کم گاڑی باب نو یا خودی بانے تنوین ہوایا چھے بابون ہازا بابون دا باب دے نو بیا پسے کلا مستانف تے قول اللہ عز و جل او یا وقف پہ اوکا باب نو بیا ہم دے اصل کی ہازا بابون اس دا ہوئے ہازا باب قول اللہ او درین چھے کمام مشہور دے چھے پہ اضافہ دے گا باب قول اللہ ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ او کے بگد مونگا موازین نو دا جمع دا میزان دا دا جمع دا میزان دا نو میزان خود اسم آلہ
اسم اعلی علماء صرف لکی وزن یزنو وزنن و میزانن دا مصدر مستعمل دے جیسے مصدر خود مصدر جمع کول تو ضرورت نشتا تو مصدر جمع تو ضرورت نشتا نبی اخو بے تجرید کے جمعنا ردی وجنا ونزع الموازینا خو آیا دا طلب یوبی او کدا بڑیوری ندورم او گیر مصدر دو مصدر کبھی یو مسلک دار دار سڑی با خپل خپل ته نه دی وجه جمع وکړي موږ چې امریکې ته واپس لاړ شو نو هلته د دې امیګریشن لپاره چې واپس راورسېدې نو تاسو کاونټر ته ورځئ که نه ورځئ چې اسټمپ وکړي انټرویو لګوي چې ته راغلې ته لوي اوس راغلې نو اوس بس کمپیوټر لګېدلې دي نو بس خو نیر بلاړ شي کمپیوټر ته خپل پاسپورټ ورکړي او هغه سوالونه به درکړي کمپیوټر نو بس دا یې جواب وور داسې انکار یہ فنش نتنی بس یعنی دای بارک کا اسکر ہے تو مخلوق باندے اللہ کا اسکر بچا شاہ صلی اللہ علیہ فرمائے چی تشبیح او قیاس بزاد دباری کی در شرک جڑا دا یعنی یا خدای دا مخلوق پشان کرنے لی یا مخلوق دا خدای پشان کرنے بس شرک سے شرک خو یا مخلوق دا خالق پشان کرنے لی یا خالق دا مخلوق پشان کرنے لی بس دیتا شرک ہوئی نو دا اگوی دا خدای دا مخلوق پشان کرنے جگی نے مخلوق نشی تلے بلکہ مو ورتا او مت دل او کا کا عمر ابن عبید واصل ابن عطا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بچا تھا بڑے خبر نہ کولے وہ یود چ دا مناظرہ دیر زیاد شو نو بھی قتل اللہ عمر ابن عبید او اخلی عمر ابن عبید حلال دا متذلو لو دیر لو عالم دی من گڈی نے احترام تو کہ متذلس کافر کو نہیں آج سے وہ او کہ متذل کافر یا شیعہ از ہول کافر بھی یا مرجعہ از ہول کافر بھی یا جہمیہ و قدریہ از ہول کافر بھی یا خوارج از ہول کافر بھی نظر امام بخاری دا وقت روات و روایت کی دی کہ پکی شیعگان دی پکی متضلہ دی پکی خوارج دی و اہل بیدات چھے ترسو پورے دخپل بیدات بتائید کہ حدیث نہ نقل گئی نو باقی شرائط کو پکی موجود امام بخاری و حدیث مقبول لے خبرت دیر گرالا لب دی جذباتیت دا میدان نرم سے دا خاطر دار تبیر پر منت مونگا ٹولے مسائی پر جذباتیت کہو کہ رکھو سیاست موم پر جذباتیت تھی دین موم پر جذباتیت تھی تدریس موم پر جذباتیت تھی دا جذبہ کنٹرول کی ہوش بنیادی ضرورت تھی ہوش او خلق و نفرت پر پیدا کوئی کچا کے ننانوے حصے دا کفر موجود یو پکے دے اسلام بھی کوشش کو چرے ننانوے اسلام ہو گی جو کفر درار بسی زکه مونږ چې خیر العلوم یو دی نه پاره چې خلک به کفر ته ټینګ کوي دی نه پاره چې خلک به کفر نه اسلام ته راوړي د زور سره مونږ مرګ ورته مې ځا سره سختي مته وي په نرمه نرمه وو سره دی آیا ای اوس ما ته وې دی دا کې تر تاسو ځای دی د حیات عیسی مون فلم مې سختي ور سره مکه وي مې سختي ور سره تاسو په حکمت چې الله تعالی اسلام ته راوړي اللہ تعالی ایمان ترا ولی اللہ تعالی دا کفر نہ بچ کی اللہ دا قسم دے زکو پتہ خوشارہ جی دنیا کی یو کافرم پاتن شی دانہ چ مڑ کی بمن اور تے دے نا چ یو کافرم پاتن شی ٹول مسلمان اش اگر چ دا سے امکان ہماری نشتا ذاتی خوشتا امکان ہماری نشتا تک اللہ تعالی فرمائی ولو شاء اللہ مختلف نمودرم رو عرض میکو کہ باب قول اللہ ونزع الموازین القسط ليوم القيامه نو امام بخاری کله کله آیت راوی او دې د پر راوی چې د آیت او د حدیث یو بل سره استقراو او تضاد نشتا د حدیث د رسول پاک د آیتونو د قران تشریح او تفسیر ده نو التم دا تصور موجود دی نبی اسلام دا تصور ورکی باب قول اللہ ونزع الموازین القسط ليوم القيامه نو القسط اوس دا سشد بعضی علماء وی چی دا منصوب بی نزع خافز دے و نزع الموازین للقس دے چی مون بطلع او لگو دا انصاف دا پارا مون بطلع او لگو
دے انصاف دپارا او متدلے وی ونزع الموازین القسط اگئی وی دا بدل دے یا بیان دے دا الموازین چی من بطل اڑگو یعنی انصاف دا اڑگو چی بدل یا بیان سے اگئی وی چی اصل طلب نی انصاف دا ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ فی یوم القیامہ حروف جارہ بازی کو مانا دا بازو رازی فی یوم القیامہ وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ أَوْ دَا خَبَرَ یعنی دا باب دا قول اللہ او باب دا دے دے ان اعمال بنی آدم دا سے عطف دے صحیح وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُ او دا چِ عَمَلُنَ دَ بَنِي آدَمُ وَقَوْلَهُ او قول دا دوی چِ پا جب سرازی حضرت معاذ نبی علیہ السلام دا سے جب مبارک اونی ولا وَقُفَّ عَلَيْكَ لِسَانَكَ يَا مُعَاذ معاذ دا بند او سا حضرت ابوبکر بدا جب دا سو سا تن دا سی ویتا ہو دا ویتا دنیا ہلا کڑا تا دنیا کوا کڑا تب دنیا جہنم دا ہو دے صحیح بس معاذ تو وی بے کف علی ک لسان کا اغور تو یا فن واخذ و مان تکلم بی او دا اللہ پیغمبرا چے کم خبر من کو پدی بم زمو گرفت و واخذ کیگی رسول پاک ور تو سکلت کو مو کیا معاذ معاذ مور در باندې و جڑا مور دی بولے شاہ در عرب محاورہ یعنی بدوائے نہ کرو دبا عرب عام کلام کی ہوتا وے سکل یعنی لو پوچھو مرسی مو دا نو بڑو دې مرسی کا په ټوپک را نو بڑو کې یعنی دا محاورات به له استعمال دي نو دې سکلت کوم مو کې انو حاز مور دې ګور شاو مو حاز ان ته مرسی ها و هل يكب الناس في النار على مناخرهم وفي روايه ان على وجوههم الا حصائد والسنتهم پر مخ اور کې نو ور زي خلق مگر لونه د جبل دوی چې دې د جبل لرونه جوړ کړی دي لو په کې نو پلو کی کاری زور برشی درم رے برشی کبر رے برشی غنم رے برشی بل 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 مونگا تیم لرنو جھوکڑی بس اس پہ کٹتا ہو جو اثر کی رازی لا تجعلو ارسنا تکم منازلا دا جبونا لہونا مجھ لرنو مجھوڑ ہوئی جبونا لرنو مجھوڑ ہوئی چی ارس تیرے بھائی کوشش کو اس پہ بل دی اس پہ نے دیرے بل نبی فرمائے جو ان اعمال بنی آدم وقولاں یوزن توزن دا بوزنو لشی وقال مجاهد ونزع الموازين القسط وزنوا بالقسط المستقيم بل لفظ راغله دي امام بخاري کو اس قسط کا بیق دم استاد مزبو یا خلیا عرب کلکسی اور بچن دا قران کی قسط سے راغله دا قسط دے اد قسط دے امام بخاری دا کی تحقیق کی لغت وقال مجاهد القسط العدل بالرومی یا مجاهد سے کوئی دا ابن عباس شاگرد دے تابعی عالم دے لوی مفسر دے ابن عباس شاگرد وقال مجاهد القسطاس یا القسطاس قزمید قاف او پکسرید قاف القسطاس العدل بالرومیہ پرومی جبکے لفظ قسطاس عدل توئی صحیح اس قرآن کریم بلسان عربی مبین اس چھے قسطاس دوئے چھے پرومی جبکی قسطاس دوئے تو دی مانا ہے چھے قرآن کریم دول بی عربی مبین بنے بازی علماء وی چھے اعتبار اکثریت ہے اعتبار سلے بازی لغات پکی دا سشتا خمونگو دا سے ندا بازی لغات دا سی چی اکامنی پر دور جو پوش یہ وجہ پکی ما غورت ہوئی یا دیمہ نپا عربی کیوں مرتا دا قوی قسطا سعادل دوئی وَيُقَالُوا الْقِسْتُ مَصْدَرُ الْمُقْسِطُ قسط دا دا مقصد مقصد دا اس میں فعل دا باب افعال دا دا باب افعال اس میں فعل دا او دا بھی مصدر سے شہد یا اللہ اقصا نو کس کو نہ دے خدا مصدر و مصدر دے دا سے شہد مصدر زکا ہر افعال مجرد لدی ہر افعال سے لدی مجرد او مجرد اصل بیغی تر روٹ لیٹ ہوئی امام بخاری ان صرف دیر پوخ میرے ہوتا صرف بھائی ہوتا ہے دا صرف بھائی ہوتا ہے دا بھائی ہاں وَيُقَالُوا الْقِسْتُ مصدر المقصد وهو العادل مقصد عادل دوی وګوره د خدای شان نه امزه د باب افعال د سند پر اړ قاصد ظالم دوی و هم القاصدون فكانوا لجهنم خطبا چې قاصدین یې ظالمان دي د جهنم خشاک دي وګوره قاصد چې مجرد دی غا ظالم دوی چې افعال دې رد کین حمزه د باب افعال سره پر د سبب مقصد پر نو بس ظلم اغسل کی مقابل بیراشی مقابل سره جزاک الله تاسو ګورئ مولیان دي
ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، واما القاسط فهو الجاهل، واما القاسطون فكانوا لجهنم لجهنم حطبات. حجاج بن يوسف ده يوم ملاحظه راسته بده يجي خطبه كتاب سيدي خبري خبر يكري خطبه كتاب سيدي لا هو ريكارد يقول انا هو ريكارد شوف كيف سيدي اقول له سيدا صحيح نا هو يقول كده تفوز ده كنت درو خنواي نو ورته به ما ذا تظن نبي بيستا زمان متعرف سخي على سن نا ورته به قاسط عادل قاسط عادل والسموليان دخل تلي تيار دخل سكي مرقتيا كبر تلي تلي رجدي روان شنا هو دي موريشر تا فاجي بكاروك ويري دي حجاج تلي قاسط عادل هنا يرد له هنا يرد له هنا يبلفظ مرسل لو بوكا نا غي ورتي دا سنگا نمو ورتي تا قاسط يه او قاسط واما القاسطون فكادوا جهنم حخطبات شدو دوزخي شدو سجي دوزخي لو يعادل لي ورتو يسمى الذين كفروا برب يعادلون كافران پر وردگار سر نور خلق برابر ايما ورتي مرشي كي دخل جيد دي قاسطون عادل واما القاسط فهو الجاهل وبه قال حدثنا احمد بن اشكابا احمد بن اشكابا غير منصرف تلولي عربيه عد ووصف وتانيس ومعرفه وعجمه ثم جمع ثم تركيب والنون صاعده ما قبلها الف ووزن فعل وذاك القول تقريب مو بس مليا دو ندا سي يوم ديوال لبل ديوال لبل ديوال لبل ديوال انت وبابا ودا بيجي بس لما جمع سر بروز انا صار تيري دو مو صار وقتي سبق دو موريس دو ترى بدل اصل ضربان بو دو ضربان سي غير مصدر بو دو جو قاستان كده غير مصدر نار سي غير واحد دو كر قائم فين ماضي معلوم صار دم دو حرف اول مصادر سرا مكتوب بر حال خود گذشت ما قبل اخر را فرقد ادان و تنوین مصدر را حذف کردن تا ضربان گشت ضربه شد ضربه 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 ناغه ماجیګر مو دراغه موریش ته وی موریش نه ورته ها وی سار چې زدا بيزي بوزن مې ستار طالبان ورته کوم سپو په شان غاپي و بي قال حدثنا احمد بن اشقاق قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمر بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره وسرابي دا بايوګرافي ته دوم ډیر وخري عن ابي هريره قصر في ابو هريره ابو هريره ابو هريره رضي الله تعالى عنه ده حديث انسايكلوبيديا 3454 حديث يا 455 حديث ده نقل بجان ذكر ده بالكار ده شاورتي تا تدير حديث يا دي ريا ده ما في يوم كور بل كور مي كور في يوم كور نو بل موعدن ودا عذاب خلوي ده خبر دا خدا بچی دا نیم چې در پسې وړي بیا یو د خیر کار دی کو ډېر وخت په منډه کې غني په منډه نو چې خدا دیني بس د جمعه کې بلاست الله الله کوون خدا غریب خفه کې چې کا خو ستاسو پات کې ناس تر امام محمد ابن مسلم شعب الزهري مدون دا حدیث زمو محسن د امت محسن دا ټول حدیث تدوین کړی چا دی امام زهري چا امام زهري نو ته په ټول ورځ په علم کې ټول ورځ په علم کې اخته نو خدا ورته موسی شو چاپیر ورته کتابونه پراتو ناغي ورته نن نه باد بده کور کې یاسین یا کتاب نه تو پړو ما تا ګورې ټول رغس په کتاب دی کیتا وینن نه باد بیا کور کې زین یا کتاب نه امام زهري ورته دا سه وکړل معصومیت سره وی کتابونه خو به وی کتابونه خو اختیار ورته چې کتابونه خو به وی صحیح نو خزم ډیر وکیا به زه مو یم باندې چې پلار دې کور او بس انا به هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا ابو هريرة ددن بن عبد الرحمن بن سخر الدوسي رضي الله تعالى عنه پنو مسل زور سره د پلار دې مسل سخر د دې یمن دوست قبیله په یمن کې د عبد الرحمن بن سخر الدوسي رضي الله تعالى عنه خو بس د پیغمبر ځان د خپل صلى الله عليه وسلم بس ټول غرض په جماعت کې یو پیغمبر په بار وته بس دې ورپسې ورانش نو کله دار به حدیث به کول پیغمبر علیه السلام په جماعت کې نه سو غنو کې بلا ورسره کې نه استه چې اوس بس خبره کوي چې یاد ده حضور علیه السلام ته ویل کله کله را دی هیڅ کله کله
هیر شي ما ته لګ دعا وکي نبی عليه السلام ورته دعا وکړه ویرا کړه صادق نو صادق داسې خور نو نبی عليه السلام داسې صادق والا د سلور وړ طرفون نه داسې راغول ک لکه زمیدار چې پن وی داسې داسې محسوس کړه ک ډیر درون چي دی پدغه ورځ زما خوشالي دي دنيوا چې زما مور هغه ما ته ما رسول پاک ته بوز صلی الله علیه وسلم نه ما را واستای هم هیڅ تک پکو دلته دا دعا وړي دا پورته ورسې ما رسول پاک ته بوز صلی الله علیه وسلم نبی علیه السلام ورته کلمه وویل ساده ولا ورکه مور دا ونس انشاء الله لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله انو متقین پیران صاحبان که زناو ته بیعت کوي پرده کې کی ساده ورکه په لطیفو ورناس نه غوړي نو بعد دې تاسو له صحابي اخبار نه جاري وي احتياط کول څنګه نه ځانو از دې کوله تا او امر دې چې دې کلمه ویلا دا د مور نبی له سلام ته وی جما ته زما دې مور ته خدوا او کې را د حضور اسلام الله عزت کړ ویلا مخر دې ابي هوره را ولي امي ولي من استغفر لهما خدای ابو هوره ته بخنو کې د مور ته بخنو کې څو چې دې د بخنو سوال کوي غي ته بخنو کې ولده شاګرد امام حسن بصري اغه بچره د موږ د بعد د دعوی رونا ولله مغفر لي ابي هريره ولي امه ولي من استغفر لهما خدای ابو هريره ته بخنو کې راغه مرته کې شو پر بخنه غواړي هغه ته بخنو کې چې اورته درسته دي په استاد سره ډیره قیلت دی واه یقینا ته ما شیخ دی او یقینا ته زما شیخ دی خو دا شیخ خدای په خود غرضه باندې هغه ورته یې څه خدای وي نبی عليه الصلاه والسلام دواره چې خدای ابو هريره وبخي مور یو بخي چې څوک ول دعا او مغفرت غواړي هغه یو بخي بیا ځل کې ځنه حضور اسلام هغه دعا ځان له پاره اسپلیک کوم چې څوک دغه دعا غواړي هغه یو بخي به هم چې حضور دعا را تراسي ها قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان دو كلمې دې حبيبتان محبوبتان حبيبتان صفته مشبه دا کلام ما هغه بقول لك شهير به مراد مشهور حبيبتان الرحمن خفيفتان على اللسان دوالا ډېر کلمې آسان دي په شب باندې ثقيلتان في الميزان خدي دې درنې په ميزان کې سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم تنزيه ده او تحميد صفات سلبيه صفات ثبوتيه او د ایمان دې تفصيل خو حديث ډېر واړي کوم څه یو سورې ډېر په کار کې الحمدلله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله محمد وعلى اصحابه اجمعين الله رب العالمين اقيم لنا في امور كل حوادثنا في الدنيا وعذاب الاخره يا الله دغ مدرسة قائم دائم ساتي خدای نور مدارس قائم دائم ساتي او الله من دین کا روا خلی خدای من دین خادمان کی اللہ تعالی من تر وقت بر جو پوری طالبان ساتي خدای طالبان مو ساتي خدای زمون پسان دا زغم م پیدا کی چې نزا عالم شم چې کم وخت اوی چې عالم شم مشکل کی بری ہوتی بس وای ز طالب یم او خدای دې دې طالب ته قیامت پورې یو خدای کې طلب دې علم وي بل به تکبر در کې پیدا کیږي او چې طلب دې علم وي تکبر نه پیدا کیږي بس بخانه مقدر ده او کنه بل چې روش خدای در باندې بیا رحم وکړي الله تعالی دا سن کوي خدای تاسو را ډیر خیر در کی دې مدرسې زرستو کې حالت امداد کوي الله تعالی دې ډیر خیر ورکړي د دې ساته زو سره ډیر احسان وکړي خدای دې کی چاهه بس کړه دې امین دې کار واخلي کریم خدایا اچھا چې دوره حدیث شوی دا پالیسه وای دا مسله په طریقه نه زبر یو طالب په هیڅ مسله په اتباع وکړ چې موږ ته سند حدیث اجازه دیو کی رجوع کی اخر البخاری لو کو نازمه ذمہ داری دا ما
احادیث اجازت دین احادیث پہ ولی در شیخ الحدیث مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ جت مولانا مفتی محمد فرید صاحب رحمۃ اللہ علیہ جت مولانا عبدالحلیم صاحب نور اللہ مرقدہونا جت مولانا محمد علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جت مولانا شیخ ارشاد صاحب نا حضرت مولانا سمیع الحق صاحب نا مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ داغل سند حدیث حضرت امام مدنی بان روان دے مولانا عبدالحلیم صاحب امام مدنی بان روان دے حضرت مولانا مفتی فرید صاحب حضرت مولانا صاحب ابو غشتو رحمۃ اللہ علیہ خواجہ قمر الدین صاحب اور داغل شیخ دے مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی یا سند درست یو ځای کیږي مولانا محمد علی رحمۃ اللہ علیہ داغل سند حدیث شیخ حدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ واسطہ باندې برشا ولی اللہ صاحب ترسی رحمۃ اللہ شیخ شیخ شاہ صاحب سند تاس تو معلوم دے مار سنگ سے تاس تو سند معلوم دے البتہ اجازت ما حدیث واسطہ حکیم الاسلام مولانا قاری محمد طیب صاحب محترم دارالعلوم دیوبند او داغو استاد علامہ محمد شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ اس کی سند دی او در حضرت شیخ علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نا تاس حکم علماء چی او مناسب گنی تاس تو زما اجازت وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.